لوبډله دا غواړي چې لوبه وګټي، په خپله بریا سره یې پای ته ورسوي او د 2 پوینټونو سره د جدول سر ته ورسیږي او پای لوبې او نهایي لوبې ته ځانونه ورسوي. د ټاس مراسم البته مخکې د هغې نه چې د ټاس مراسمو ته لاړ شو، د پیچ رپورټ په ګډه سره ګورو او بیرته راګرځو خپرونې ته ادامه ورکوو. ستړي مشئ ګران لیدونکو، مننه کاموال صاحب. نن په دغه سیالیو کې ډېره په زړه پورې او غوره لوبه ده د الفت او SRL لوبډلو ترمنځ. په دواړو لوبډلو کې د افغانستان د ملي لوبډلې لوبغاړي هم شتون لري. وشتنځای ته وګورو، وشتنځای کې یو څه اندازه نمی موجود ده ځکه نن ټوله ورځ باران شوی او د هغې نه تېره شپه هم یو څه باران شوی نو وکټ د طرفه لاندې وه، یو څه نمی به هم موجود وي په دغه وشتنځای باندې. که موږ لږ داسې راشو دلته وګورو نو په دغه وشتنځای باندې زه به ووایم چې په لومړي سر کې به توپ اچونه ډېره غوره وي ځکه آوټفیلډ هم یو څه لوند دی، باران شوی دی نو بونډري یا ګراوند شاټونه به نه وځي. نو په کار داسې په دغه وشتنځای باندې ټاس وګټل شي او توپ اچونه وشي، دا به بهتره وي. او بیا وروسته ځکه که دغه دواړه لوبډلې خپل منځ کې لومړنۍ سیالۍ ترسره کوي په دغه ټورنمنټ کې، نو په کار داسې د پیچ اندازه سړي ته وشي، بالینګ وکړي، وګورو چې پیچ څنګه دی، د هغه نه وروسته بیا چیس وکړي. نو که زه کپټان یم زه ټاس ګټم او بالینګ کوم، نو دا به ډېره غوره فیصله وي. پیژندل شوي ستوري لوبغاړي دي او یو له بهترینو سیالیو څخه به وي. نو د SRL لوبډلمشر چې د تیر رمضان جام سیالیو اتل یا چمپیون کپټان دی نورالحق، او را سره بیا د میچ ریفري دی محمد صابر خان، او ترڅنګ د الفت لوبډلې لوبډلمشر امان رفیقي. ټاس به ویشتل کیږي، ګورو چې ټاس څوک ګټي او پریکړه به څه وي. بله نو هیټ ګورو چې ټاس چا ګټلی؟ امان رفیقي د نن سیالۍ ټاس وګټه. مهرباني رفیقي، پریکړه به مو څه وي؟ زمونږ به پریکړه بالینګ وي. ولې مو بالینګ انتخاب کو؟ ځکه د مونږ د ټورنمنټ فرست میچ دی، اول میچ دی، ګورو چې دغه پیچ مونږ ته څومره عادت راکوي. مقابل لوبډله کې مقابل لوبغاړي شته دی، څنګه خپل ټیم څنګه ارزوي؟ انشاءالله زمونږ هم ښه لوبډله ده، خو دواړه ښه لوبډلې دي او انشاءالله دغه لوبه به ښه صحیح کېږي ځکه دواړه له خوا نه ملي ټیم لوبغاړي هم دي، 19 کلن هم دي او دغه لوبه ډېر په زړه پورې لوبه به وشي. نو ښه بخت درته غواړو. مننه تاسو. ملکزی که تاسو ټاس ګټلی وي ستاسو پرېکړه به څه وي؟ بالکل موږ هم بالینګ کوو، ولې چې که وکټ ته به کتو یا د ګراوند ته به کتو او فیلډ لږ لوند غوندې دی او میچ به هم ښه میچ وشي. وکټه خیر وکټه دومره فرق نه کوي، وکټه خو وچ دی خو آوټفیلډ لوند دی. البته موږ به هم بیټینګ کړی وی. یعنې دغه پرېکړه تاسو دپاره نو داسې پرېکړه ستاسو په طبع بیا هم وشوله ځکه چې تا مخکې ویل چې آوټفیلډ خو دغه دی خو بیټینګ هم تاسو مضبوط بیټینګ لاین لرئ. نو بخیر ما خپل هم بالینګ کوم، البته خبرو کې غلط شوم ځکه ما ته ویل د هغې ریزن دا دی چې آوټفیلډ لوند دی او بالکل موږ سره بیټینګ لاین اپ ښه دی، دومره فرق به انشاءالله ونه کړي ځکه موږ سره ټول ایکسپیرینس لوبغاړي لکه شفیق الله شفق، عثمان غني، یونس احمدزی، ناصر جمال، ترڅنګ یې داسې نور ښه لوبغاړي لکه قیس او ظاهر دا بالینګ سکواډ ته که وګورو نو یعنې معنا دا چې بیا هم غواړي چې چمپیون شي. کرکټ ته کرکټ کې څه ویل کېږي نه ځکه چې T20 لوبې ټول همدا شي که نه، دا هېڅ وخت د دې معلومات نه کېږي. اني ټایم هر لوبډله کولی شي چې میچ وګټي، خو بیا هم موږ به کوشش کوو چې خپل ټایټل خپل ډیفینډ کړو. ګډ لک. تاسو نه ډېر مننه. ټاس بیا نو د الفت لوبډلې لوبډلمشر امان رفیقي وګټه او لومړی د توپ اچونې پرېکړه وکړه. دا چې پرېکړه به څنګه ثابت شي دا به وخت پرېکړه وکړي، خو که غواړئ دغه په زړه پورې لیګ نه خوند والی نو آریانا نړیوال ټلویزیون سره پاتې شي او لیګ تر پایه پورې وګورئ. آریانا نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ د RCL ARG RCL څلورمې سیالۍ ته ښه راغلاست. نن د الفت کلب سیالي کوي د روانې سیالۍ کې ARG سره چې نن به دوی غواړي چې باید SRG سره بخت وازمایي. نن د لوبې ټاس هم الفت کلب وګټه، توپ اچونه یې غوره کړې، لومړی بالینګ ترسره کوي په ویشتنځای باندې هم داسې ښکاري چې توپ اچونه بهتره ثابته شي، ولې وړاندې شیر الافغان هم پرې خبرې وکړلې چې که چېرې څوک ټاس ګټي توپ اچونه به غوره کوي. پیریز لوبغاړي عثمان غني او یونس احمدزی راغلي په لوبغالي کې دي، دواړه غواړي چې باید د سټارټ یا پیلو کې به دغه سیالۍ کې ډېر زیاته مضبوطه لوبډله برابره کړې ده. SRG ډېر ښه لوبغاړي برابر کړي دي. عثمان غني د یونس احمدزي سره ملګرتیا غځول شروع کړي دي په لوبغالي کې دواړه دي. تاسو به هم تر وروستۍ پورې راسره یاستئ او تبصرې ته به شیرالله افغان او ګوهر صاحبی هم راځي تر څو پورې د لوبې تبصره راسره وړاندې بوځي. به ګورو چې بیا هم څه کوي. لومړی ورته توپ اچونه پیل شوې ده، ښه توپ اچونه شوې تر اوسه. عثمان غني به سټرایک لوبې کې
سره خوا کې یونس احمدزی دواړه په لوبغالي کې دي. بیا هم توپ اچوونکی تیار دی. بال په لیګ سایډ باندې و، زبردست او ښه ډګر ساتنه. داسې ښکاري چې رحمان الله ګربز دغه بال په واک کې راوسته. وکټ ساتنه کوي د اولپت کلب لپاره. ګوهر صاحب ښه راغلاست. ډیره مننه محترم احمدزی صاحب چې تبصره دې جاري وساتله. نو لکه څنګه چې د په خپلو خبرو کې اشاره وکړه، یو له بهترینو سیالیو څخه شمیرل کیږي SRL او اولپت لوبډلې، ځکه دواړه قوي سکواډونه دي او د 19 کلنو او ترڅنګ ملي غالب ملي نو واقعیت کې چې لوبډلې نو د حساب لوبډلې دي. او به ګورو چې بیا هم توپ اچوونکی څه کولی شي. دغه بال یوازې کور ډرایو شو، اکسترا کور ته ورسېد، خو بلکې کور ته ورسېد. د منډې لپاره ځای نه و چې منډه وسي. امان ربیکي د بال مخه وکړه. بالاخره توپ اچوونکي سره ښه دفاع وشوله. تر اوسه پورې دوی لا ښه روان دي. غواړي چې باید توپ اچونه کې لږې منډې ورکړي. د روشان سولر لخوا هم په زړه پورې وړاندیز د نندارچیانو لپاره نو احمدزی صاحب وایي چې هر چا کې جج که ویني او د شپږیزې کې چې هغه لپاره به جایزه ورکول کیږي. د دې ترڅنګ ARG یا عتیق الرحمن ګروپ کمپنۍ نه ډیره مننه چې زموږ ټایټل سپانسر دی. بیا هم توپ اچوونکی ښکلی توپ د سره کړ، خو بال میډ اف ته ولوبېده. ډګر ساتونکی نثار وحدت همدارنګه رحیم منګل د بال پسې دی. په ښه انداز سره پیډلې ورته وکړ. بالاخره بال مخه یې ونیوله. ډیره په زړه پورې او ښکلې هوا هم د احمدزی صاحب نو تېره ورځ او تېره شپه تېره ورځ نن ورځ نو باران شوی دی. هوا ډیره یخه شوې ده د کابل پلازمینې. بیا هم ډیری نندارچیان راغلي دي، غواړي چې دغه په زړه پورې سیالۍ د نږدې نه ننداره کې نوین الحق دی چې توپ اچونه کوي د کمنټري اینډ څخه. او په لوبغالي کې 2 ناټ آوټ بیټسمینان دي. مهرباني نوین نه دی، اولپت سایډ سره ځکه ولې چې هغه د SRG سره لوبېږي. عثمان غني او یونس احمدزی په لوبغالي کې دي. تو په آف سایډ باندې بهر دی. رب نواز غزنوي د اشاره کوي چې واید یې وکړ. توپ زیات بهر و، همغه و چې د واید له امله یو بله زیاته منډه راځي د روانې سیالۍ په لړ کې. روانې سیالۍ هغه ژوندی بهیر به هم درکوو چې دوی لا څنګه منډې وړاندې بیا یې د خپلو کلبونو لپاره نن نو مضبوطه لوبډله برابر شوې ده. تر ډېره برخه یې د ملي لوبغاړي هغه شتون دی چې په ARG سره دی، بلکې SRG سره دی په سیالۍ کې. بیا هم بال یو څه آوټ سایډ اخلي. بال روان دی نو شارټ پاین لیګ پوزیشن ته یوازې یوه منډه راځي. اوور ترو په صورت کې کومه منډه نه اضافه کیږي. تېره شپه چې کومه سیالۍ ترسره شوې البته ترسره نه شوله د باران د وجې مساوي پای ته رسېدل. تر اوسه پورې په ټوله کې دا نو څلورمه سیالۍ ده. لومړنۍ سیالۍ چې وه د زرمت ایګلز لوبډلې ګټلې وه. دویمه سیالۍ چې بیا د تاج نیشنل کرکټ اکیډمۍ وګټله د سمنګان ځوانانو زلمیانو د لوبډلې نه. او د درېیمه سیالۍ چې وه د ختیځ اکاډمۍ او دلنشین کرکټ کلب ترمنځ وه چې هغه سیالۍ د باران د وجې مساوي پای ته ورسېده. او نن دغه سیالۍ چې همدغه شی تاسو په آریانا نړیوال ټلویزیون په پرده ګورئ نو څلورمه سیالۍ ده. روانه سیالۍ کې لومړی اوور خیرالله عابد پای ته ورسوه. یوازې شپږ منډې ورکړې د عثمان غني او یونس احمدزي پر وړاندې. معلومه شوه چې بهترینه توپ اچونه یې وکړه، ښه توپ اچونه یې وکړه. زیاتره توپونه یې په آف سایډ او همدارنګه په ګډ لین ته په ښه انداز سره وکړه چې تېروتنې پکې نه وي. یونس احمدزي او عثمان غني د احتیاط نه کار واخیسته. داسې ښکاري چې په توپ اچونه کې هم تغییر راسي او د بل اند نه چپلاسی توپ اچوونکی راوبلي. په وړاندې به یونس احمدزی لوبېږي د عثمان غني سره. دواړه د الف لوبډلې د ملي لوبډلې لوبغاړي دي چې تر ډېره پورې ښه ځلېدلي دي. ګوهر صاحب نن به وګورو چې د SRG سره څومره کولی شي دوی ښه ثابت شي. طبعا مخکې مې یادونه وکړه کله چې لوبغاړي په لوبغالي کې لوبغاړي ښه وي نو ته سیالۍ ډېره زبردسته وي. ته د شفیق الله شفق مینوال به هم پر دې تمه وي چې که په پلازمینه کې هستې او لنډ هستې نو راشئ زرملوال کرکټ لوبغالي ته د نږدې وګورئ. او که نه نو اریانا ټلویزیون خو په خدمت کې دی. نو انشاءالله چې قوي سکواډونه دي د ملي موږ مخکې مې یادونه کړه مختلفو لوبډلو لوبغاړو کې شتون لري. دې سره نو کویک رننګ بټوین د وکټ او کمزي کې منډه واخیسته. یونس احمدزی چټکه منډه کوي، ځان یې ورسوه نن سټرایک ته. سټرایک یې عثمان غني ته وسپاره. عثمان غني د افغانستان د ملي لوبډلې پهلیز لوبغاړی دی، اوپنر ته پوهونکی دی. د افغانستان لپاره هم ښې سیالۍ کړې دي. نن د SRG لپاره لوبېږي. 2 منډې کړي عثمان غني. یونس احمدزي بیا 3 منډې کړي دي.
مجموعي منډې دوی 7 ته لوړې کړې او توپ اچونه کې عبید الله تنیوال راغلی. تنیوال به توپ اچونه کوي. وړاندې خیرالله عابد توپ اچونه کړې وه. دواړه تیز توپ اچونکي او چټک توپ اچونکي دي. عثمان غني نو بیا د لوبڅار نه ګاډ اخلي او دغه نه وروسته به بیا نو بیټینګ ته ادامه ورکوي. دا چې لوبه روانه ده او دا نو بیا د ای آر جي ضربه‌الوال روژه لیګ سیالۍ دي چې د 5م سیزن دی په یاد لوبغالي کې په افغانستان کې لومړنی سټیډیم دی چې نایټ سیالۍ پکې ترسره کیږي. عبدالله تنیوال له وړتیاو برخمن دی. څومره ښه توپ اچونه کوي په چپ لاس سره. ځوان توپ اچونکی دی. یو ځل بیا یې وکولی شول چې دا ځل ځان ثابت کړي. وکټ ساتونکي زما پان باندې چې یو څه ستونزه لیدل کیږي په لاس کې. امان رفیقیم هغه کپټن دی چې تر ډیره حده پورې په دغسې لیکونو کې ډیره ښه پایټ کړی دی. ښه مسابقې مینوال ته وړاندې کړی دی. یو قوي لوبډله لري خو ولې مقابله لوبډله که موږ وګورو اس آر ال لوبډله احمدزی صاحب ډیر قوي سکواډ لري. مخکې ته هم سکواډ شیر کړی دی د اوریدونکو سره او لیدونکو سره. مجموع منډې 7 منډې دي د الفت پر وړاندې اس آر جي لوبډلې 7 منډې کړي دي او په 40 لوبغاړي په لوبغالي کې دي عثمان غني او یونس احمدزی. تنیوال توپ اچونه کوي. اپیل یې وکړ د عثمان غني پر وړاندې خو لوبڅار غلی پاتې شو. د ناټ آوټ فیصله وکړه او د لیګ بای منډې اشاره هم سکور رایټر ته ورکړه چې لیګ بای منډه هم شوې. نو احمدزی صاحب یوه نقطه چې موږ پرې یادونه وکړو هغه دا ده چې هغه به ډیره مهمه وي. آوټ پیډ چې کوم دی دا ډیر سلو دی ځکه موږ مخکې یادونه وکړه چې د 2 ورځې راهیسې بارانونه کیږي او آوټ پیډ یو څه لنډواله لري په هغه وجه باندې بال سلو کوي. دغه بال یې نو کاټ بالا باندې د بیکورډ پوینټ په طرف باندې ډګر ساتونکي بال پسې دی هېڅ بریالي کیږي نو بال د باونډرۍ نه بهر کیږي د 4 لپاره. ډېر زیات د احتیاط نه کار واخیستل شو خو بیرته یې سم ورساوه عثمان غني. تر څه منډې لوړې کې یونس احمدزي دغه شاټ ترسره کړ. مجموع منډې 12 ته لوړې شوې او د بهترینه کرکټ یې وکړ. دواړه لوبغاړي لا هم غواړي چې باید په لوبغالي کې پاتې شي او منډې وړاندې بوځي د اس آر جي لپاره. عثمان غني په روانه سیالۍ کې 2 منډې کړې دي او یونس احمدزي بیا 7 منډې کړې 5 توپونو سره. یونس په سټرایک لوبېږي. تنیوال توپ اچونه کوي. عبیدالله تنیوال بیا بال لوبېږي. میډ اف ته کچ امکان دی. څه کول غواړي مګر ګول چې د لوبڅار فیصله به څه وي. لوبڅار آوټ ورکوي. بالاخره لومړی لوبغاړی بیرته ستنې کې یونس احمدزی. تېروتنه یې وکړه. عبیدالله تنیوال خپله وړتیا ثابته کړه. هغه ځوان چې نوی په دغه لړۍ کې لوبېږي ځوان دی. وړتیا ورسره ده. په چاپلاس یا په ګسلاس توپ اچونه یې کوله. ځان یې ثابت کړ او بالاخره یو ستره وکټ یې واخیسته. یقینا چې بهترین کیچ څومره تعریف او ستاینه چې دغه کیچ کو کمه وه او د دې سره یې ډېره اهمه وکټ ترلاسه کړله د الفت کرکټ لوبډلې او دا چې یونس احمدزی ګانټو پویلین او دا ډېره اهمه کامیابي وه. نوی بیټسمین به میدان ته راښکته شوی دی. درنو لیدونکو تاسو ته یادونه وکړو چې روانو سیالیو مالي ملاتړ کوونکي دي ای آر جي عتیق الرحمن ګروپ اف کمپني او ترڅنګ بیا روشان سولر. نو دواړه هغه کمپنۍ دي چې په افغانستان کې پیژندل شوي کمپنۍ دي. نو ښه توکي تولیدوي د عتیق الرحمن ګروپ اف کمپني او ترڅنګ بیا روشن سولر کمپني. نو که غواړئ چې کورونه مو روښانه شي نو بیا د روشن سولر نه استفاده وکړئ. د ښه کوالټي سولر دی. د دوانو نه ډېره مننه چې دا کرکټ پر مخ باندې روان کړی دی. د مالي ملاتړ یې کړی دی. لوبه یو ځل بیا پیلېدونکې ده خو توپ اچوونکی آماده نه و. نو دا ځل یو ځل بیا رن اپ کې یو څه ستونزه وه. بیا به هم د بالینګ دپاره بیرته ځي. د یوې وکټې پر سوځېدو باندې 11 منډې لري. نوی بیټسمین راغلی دی محب وریا خیل. مننه جمروز خان ناصري له علاوه د ټول سټاف چې ډېر زحمت وباسي. سایډونو ته موږ به تاسو سره سایډ هم شیر کوو. د مختلفو سایډونو دغه سیالۍ د اپډیټ په شکل باندې په لایف یا په ژوندۍ بڼه تاسو ته ښایي او که غواړئ انځورونه یې وګورئ نو بیا یې کولی شئ په www.ariana.tv.com په ګوګل کې سرچ کړئ او دغه سیالۍ لایف یا په ژوندۍ بڼه باندې وګورئ. نو یو ځل بیا 2 اورونه پای ته ورسېدل
لا هم نندارچین را روان دي لوبغالي ته او نایټ یا شپنۍ سیالۍ ده چې په زرملوال کرکټ لوبغالي کې ترسره کیږي. یو ځل بیا به ووایو چې دغه سیالیو تاریخچه چې دغه په 2014 میلادي کال کې همدغه لوبغالي کې پیل شوې ده او دا په ټوله کې 5م شپنۍ نایټ لیګ دی چې په روجي کې ترسره کیږي او په رمضان یا د روجي لیګ په نامه باندې یادیږي. احمدزی صاحب بالکل یو بهترین لیگ د ځوانانو لپاره نن نو ظاهر خان، قیس احمد، محب اوریاخیل، عثمان غنی، یونس احمدزی، نوین الحق، نور الحق ملکزی او ډیر بهترین لوبغاړي دي په دغه سیالۍ کې. دا بال کراره پلیک شو میډ وکټ ته چټکه منډه کوي، مس انډرسټینډینګ موجود دی، تفاهم نشته، څه کول غواړي. دوهم لوبغاړی بیرته ستنېږي د رن آوټ په صورت کې زیات خواشینی ښکاري، خفه معلومیږي. بیرته به ځي د خپل پویلین خواته، هغه ته پوهونکی چې د دغې سیالۍ لپاره ښه اراده وګور صاحب احمدزی صاحب یس نو کمبینیشن موجود، انډرسټینډینګ نو، همغږي نه وه چې د یو بل سره یې همغږي کړ. ولې په کرکټ کې همغږي ډېره زیاته مهمه ده. د یو اینډ بیټسمین کو چېرته د رنز دپاره آماده نه او د نان سټرایکیزن یا د سټرایک بیټسمین هڅه وکړي چې رنز جوړ کړي. دلته نو غلطي یا مس انډرسټینډینګ رامنځته کړي او نتیجه یې دا وه چې رن آوټ یا په منډه کې سوځېدنه. ډېر زیات بهترینه فیلډینګ ورسره وشو، ښه ډګر ساتنه وه. البته کلب که څه ځوان لوبغاړي ورسره دي، ګور صاحب خو ډېر ښه ځلیږي. بالکل همداسې ده، ځکه چې په وړاندې لوبډله کې چیرې وګورو ګور صاحب ډېر سټرانګ ټیم دی، ډېر قوي لوبډله ده، ډېر مضبوط طرف دی د دغې سیالۍ. ځکه ټول لوبغاړي په حساب او د ګوتو غمې را جمع شوي دي او نن په دغه سیالۍ کې لوبېږي. وړاندې چې کله به سکواډ لیدې نو هر لوبغاړي باندې بیل بیل حساب کېده او هر یوې خاصه کارکردګي لري. خیرالله عابد بیا هم توپ اچونه کوي او داسې ښکاري چې سید شفیق الله شبک سټرایک ته راسي. سید شفیق الله شبک یا بهترین لوبغاړی دی، د یو په سټرایک لوبېږي، د عابد پر وړاندې به دی توپونه کوي. سټارټ یا پیل به کوي په دغه سیالۍ کې. دا بال بیک بورډ سره ولوبېده، د میډ هم په طرف باندې بیا هم ښکلی فیلډینګ او ښه ډګر ساتنه، ښه دفاع ښکاري په روان لوبغالي کې د الفت سایډ نه. دې سره نو شفیق الله شفق چې ما یې مخکې یادونه وکړه چې په ټلویزیون به ما ورته ډېری دوستان ناست وي، د لوبې ننداره به کوي. ولې په لوبغالي کې هم کله چې د شفیق نوم اخیستل کېږي نو طبعا غټ هیټر دی، د افغانستان ملي ویاړ دی، ستوری دی. اوس وشنځای ته راغلی دی او د یوې منډې جوړولو سره د خپلو منډو هغه پیل وکړ او نان سټرایک ته راغلی. نو عثمان غني او څوک ولاړ دي په وشنځای کې؟ شفیق الله شفق دواړه په لوبغالي کې دي. خیرالله عابد توپ اچونه کوي، یورکر لینت، څومره ښکلی بول، څومره خطرناکه توپ اچونه. خیرالله عابد له پوره وړتیاو برخمن او دفاع یې وکړه، بیرته په دغه لوبه کې راګرځي. لومړي اوور کې هم یوازې شپږ منډې ورکړې، ښه سیالي کړې وه او ښه توپ اچونه کړې وه. بالکل که موږ وګورو نو بهترین بالنګ یې کړی دی. احمدزی صاحب رن آوټ هم پکې راغلی دی او بله ښه خبره دا وه چې نن امان رفیقي ټاس وګټه. افغان صاحب په وشتنځي په رپورټ کې دا ثابته کړله چې وایي بیټسمینانو دپاره دومره مدد نشته دی لکه څومره چې بالرانو دپاره. ګوره کله چې بال وشي پلای ټیټ پاتې کېږي، ټیټ پاتې کېږي، دلته بیټسمین مجبوره دی چې دوه حالات اختیار کړي، ځکه هغه LBW هم ځان وساتي او کلین بورډ هم وساتي. نو هغه بالونه چې یو څه پورته کېږي او که چېرته پیچ باندې لوبه ترسره کړي احمدزی صاحب په دویم انینګز کې لږ به نور هم وچېږي، بیا به نو بال پورته راځي، بیټینګ دپاره به څه سازگاره کېږي. تیم کرکت SRG 4-2 داره، دو بازیکن مهم از دست داده اور سیوم جریان داره. بیا هم توپ اچونه کوي خیرالله عابد، چمتووالی ورته نیسي. دا بال ښکلی بال دی، څه نه څه اینډ شو، که څه هم لوبغاړي یونس احمدزي یو څه یو قدم مخکې ورغی، بلکې عثمان غني دی چې په لوبغالي کې لوبېږي، د یو قدم وړاندې ورغی چې بال د دفاع په صورت کې پشت کې یو بالاخره کومه سنګل لاسته راوړي. امان رفیقي ډېر زیات جدي ښکارېږي، سیریس ښکارېږي. رحمان الله ګربز، رحیم منګل او نثار وحدت دا د الفت کلب هغه لوبغاړي دي چې نن به پوره حساب پرېږدلی سي. دواړه مهم ټیمونه دي. نن نو روخان بارکزی هم لوبېږي د SRG سره چې اوس توپوهنه کوي. عثمان غني په سټرایک دی، دا بال یې کټ کول غوښتل چې باید کټ کړي د ټي په پوینټ په طرف باندې، خو د پوینټ ونه وته هیڅ منډه نه کېږي.
صاحب صاحب 14 منډې 2 لوبغاړي 3 اوره وشول تر اوسه پورې دوی ښه روان نه دي څنګه چې دوی دغه سټرانګ سایډ ته نظر سړی وکړي او همدارنګه توپخنه یې وګوري همسې 18 توپونه باندې 14 منډې 2 مهمې وکټې کمزوری ورته ویلی شو. یقینا کرکټ کې کله چې اوپننګ ښه لاړ شي او د کرکټ دواړه ښه لري کله چې بالونه مس کېږي بیټینګ لاین باندې بیا فشار راځي بل پوینټ پکې دا وي چې کله وکټې ځي بیا په بیټینګ لاین باندې یو فشار راځي هماغه و چې دلته نو وکټې لاړې او بیک ټو بیک 2 کویک وکټې دوی به تر څو نو عثمان غني او شفق به دا هڅه کوي چې سټی وکړي ودرېږي سټرایک روټیټ کړي مخکې یادونه وکړه چې اسانه نه ده توپوهنه نن په دغه وشتنځای باندې عبدالله تنیوال راغلی چې باید توپ اچونه وکړي تېره ورې ښکلی ور وکړ نن یې په دغه سیالۍ کې په تېره ور کې یوازې 5 منډې ورکړې وه ستره وکټ یې واخیسته او دا ځل بیا هم دی توپ اچونه کوي د عثمان غني پر وړاندې لومړی توپ یوازې وکړ توپ له وجود سره ولګېد د منډې لپاره ځای نه و چې منډه وسي عثمان غني بیا هم په لوبغالۍ کې دی څلورم اور دویم توپ عثمان غني بالکل چمتو دی د پیل توپوهونکی دی د یو طرف نه 2 وکټې دي دا ځل بال بیا هم په دفاع سره ولوبو تر اوسه پورې د پس بالرانو هغه مرسته ډېره زیاته ده او درنو لیدونکو ته یوه یادونه وکړم که لوبغالي ته رالی او کیش مو ترلاسه کړ نو د روشن سولر چې بهترین سولر دی په افغانستان کې کولی شي له د کمپنۍ لخوا جایزه ترلاسه کوي بل د لوبغاړو لپاره هم مختلفې جایزې په نظر کې نیولې دي چې لکه د ډېرو څلوریزو د ډېرو ویکټو او داسې مختلفې اپشنې دي نو مننه کوو د روشن سولر کمپنۍ نه چې دغه لیګ کې زموږ پوره همکار دغه بالې پلیک که بار روان دی شارټ سکویر لیګ ته یو اسانه منډه راځي عثمان غني په وروستیو کې ځان ورسوه او بالاخره یوازې یوه سنګل یې واخیسته د سید شفیق الله شفق لپاره او ځل بیا به دی راځي چې باید په لوبغالۍ کې پاتې سي شفیق الله شفق مجموع کې منډې د اس آر جي 15 نه وروسته 14 شوې عبدالله تنیوال 3 توپونه کړي دي څلورم بال به کوي 7 منډې ورکړي دي دا توپ هم په دفاعي انداز لوبېږي شفیق الله شفق بیټ شو ناتوانه شو د عبدالله پر وړاندې عبدالله نو رښتیا هم څه بهتر دی ډېره ښه توپ اچونه کوي واقعیت سره هغه لاین او لینت یې نیولی دی درنو دوستانو لوبغالي کې بعضې وخت تخنیکي ستونزې راځي په لایټینګ کې بیا هم ښه راغلاست شفیق الله شفق یو ښه سټارټ یا پیل کوي د اس آر جي لپاره لوړه شپږیزه وه هسکه شپږیزه وه اولپت کلب یوازې د توپ ننداره کوله 6 منډې راځي مجموع کې منډې 23 تربړې شوې د 5 اور 2 توپونه شوي دي احمدزی صاحب په ډېرې بخښنې سره چې یو څه لنډه تخنیکي ستونزه رامنځته شوې وه د برېښنا په برخه کې نو د لوبغالي تخنیکي سټاف هڅه کوي چې دغه ستونزه بیا رامنځته نه شي له لیدونکو نه به بخښنه وغواړو انشاءالله موږ هڅه کوو چې څومره سټنډر او پر وخت سیالۍ تاسو ته شروع کړو او پای ته یې ورسوو نو لا هم 5 اور دی که څلورم 5 اور توپ اچونه ده دریم بال به کوي دا ځل یې خیر العابد د شفیق الله شفق پر وړاندې بیا هم شفق یو قدم مخکې راغی د شاټ دپاره هڅه وه چې باید توپ واخلي لکه څنګه چې تېر توپ باندې شپږیزه لاسته راوړې وه خیر العابد کم بیک ترسره کړ دفاع یې وکړه بېرته راوګرځېد 23 منډې لري اس آر جي همدارنګه یوازې 2 پیلیس لوبغاړي له لاسه ورکړي دي ډېره ښکلې او په زړه پورې شپږیزه راغلې وه شفیق الله شفق دی چې تر اوسه پورې 8 منډې جوړې کړي 2 بالونو ته سټرایک کړی او یوه په زړه پورې شپږیزه پکې شامله ده عثمان غني 3 منډې لري 12 توپونو ته یې مخه یې سټرایک کړی دی څلوریزه او شپږیزه نه لري او سټرایک ریټ ته که وګورو عثمان غني ډېر سلو یې په قلاره لګی دی 15.00 سټرایک ریټ سره منډې جوړې کړي ځکه 2 د پیل لوبغاړي ژر ژر لاسه ورکړي دي د اس آر جي لوبډلې په همدې اساس د احتیاط نه کار اخلي غواړي چې د بل توپوهونکي د اجازه ورکړي د هیټینګ یا د تیزو منډو اوس یې شفیق الله شفق ته وخت ورکړی چې باید هغه تیزې منډې لاسته راوړي لکه څنګه چې په تیر توپ باندې د شپږیزې ننداره په مینهوالو باندې وکړه
او 25 منډې 4.3 توپونه شوي دي. لا هم څلورم بال به کوي دا ځل چې ستونزه په توپ کې دی څنګه نو نتیجه به معلومیږي. نو احمدزی صاحب موږ مخکې یادونه وکړله چې نن او بیګا شپه ډېر زیات باران شوی دی په پلازمینې کابل کې. نو توپ همغه و چې یو څه په خاورو باندې ککړ شوی و. لوبڅار رب نواز غزنوي و چې توپ یې پاک او لا هم ډېری نندارچیان را روان دي. یو ځل بیا یادونه وکړو چې روشان سولر شرکت نه ډیره زیاته مننه او ای آر جی عتیق الرحمن ګروپ کمپنۍ نه چې دغه سیالۍ مالي ملاتړ کوي. عبید یو ځل بیا توپ اچونه کوي. این سوینګ بال داخل ته راغی. ډېر زیات ښه توپ و. مستقیما د رحمان الله ګربز لاسونو ته ورغی، واک ته ورغی. خیرالله عبید د ګوډلند توپ پیچ که خطرناکه توپ و. شفیق الله شفق د کټ هڅه وکړه خو بل لاس نه و چې بال باندې منډې ځابه کړي. که چیرې وګورو صفحې صاحب ډېر ښه راتګ یې بیرته وکړ. خیرالله عبید په لومړیو کې دویم توپ باندې شپږیزه ورکړه خو وروسته بیرته ښه کمبیک ترسره کړ چې ډېر زیات ښه و د اولپت لپاره. بیا هم شفق په سټرایک باندې او د کمنټري باکس ان توپ اچونه کوي. دا ځل نو دل سکوپ هڅه او کامیابه روان دی د لانګ سټاپ باونډرۍ په طرف باندې او داسې ښکاري چې اولپت لوبډلې ډګر ساتونکي یوازې منډې وهي. 4 منډې دا ځل لازي د شفیق الله شفق له خوا نه. یوه زړورتیا یې وکړه، یوه جرأتناکه هڅه وه. د جرأت نه کار واخیستولې دغسې توپونه خطر پېښولی سي. ممکن لوبغاړي په وجود باندې ولګېږي، حتمن کوم د درد احساس ورته پیدا شي. خو مګر شفیق الله شفق باوري و چې بال یې میډل کېږي او بالاخره اور د کیپر یې کړ، د وکټ ساتونکي پر سر یې واړاوه. بیا هم څلوريزه راغله. حاجي صاحب زرمروال نه ډېره زیاته مننه چې دغه فرصت یې برابر کړی، دغه ایونټ یې برابر کړی. تر څنګ یې زموږ سره په دغه لیک کې همکار دی عبدالقادر جیلاني صاحب. کور یې ودان ښکلی بال ترسره شو خو دا ځل داسې ښکاري چې منډه نه راځي. او تر څنګ یې د ای آر جي عتیق الرحمن ګروپ کمپنۍ مسؤل ولی خان هډیوال صاحب نه ډېره مننه چې ډېرې زحمتونه وباسي. او تر څنګ یې د روشان سولر شرکت یا کمپنۍ نه چې ښې سولري دي استفاده ترې وکړله. دوی څخه نړۍ مننه چې د سیالۍ مالي ملاتړ کوونکي دي. وروستی بال به کوي د 5 اوور 9 منډې دي. خیرالله عبید چې د کوچیان لوبډله کې لوبېږي نن د اولپت لوبډلې سره دی په دغه سیالۍ کې. وګورو چې پر وړاندې عثمان غني او شفیق الله شفق څه کوي. دواړه د افغانستاني لوبغاړي دي. شفیق الله شفق هم وکټ ساتونکی دی، ټولو ته بهتره معلومه ده، هم کلین هیټر دی. کله کله چې راوځي نو ډېر زبردسته کرکټ کوي. عبید یو ځل بیا او چمتووالی ورته نیسي. تیار دی عبید. یارکر لین ښکلی بلیک ډیپ سکور لیګ ته 4 منډې راځي د اولپت کلب پر وړاندې د ایس آر جي په حساب کې زبردسته کرکټ. بهترین پلیک شاټ وویږدل چې په ډیپ سکویر لیګ کې ډګر ساتونکي نه موقع نه استفاده کړه. د سره اوور پای ته ورسېده. 15 اورونه پای ته ورسېد. 33 د 2 پر تاوان د اس آر جي 33 منډې کړي دي او 2 لوبغاړي لاس ورکړي. نو اور پای ته ورسېده. احمدزی په کمنټري باکس کې هم تغییر راځي. شیرالله افغان او حکیم احمدزی راځي او البته د انګلیسي ژبې لپاره دوی په انګلیسي باندې تبصره کوي. له دوی سره اوسي حکیم احمدزی او شیرالله افغان. Thank you very much, Badam Ahmadzai and Gauhar Safe. Thank you so much, Badam Ahmadzai and Mr. Gauhar Safe. 5 overs gone. So after 5 overs, the score is
34 for the loss of 2 wickets. Shafiqullah Shafiq is hitting the ball so well. And he's playing shots like that. And let's come to the boundary very quickly. Very animated from Shafiqullah Shafiq. Excellent shot, excellent use of the field. Yes, 38 runs for the loss of 2 wickets after 5.3 overs. Shafiqullah Shafiq is batting excellently. Yes, he has hit a 6 and 3 boundaries so far. He's batting with a strike rate of 166.67. He has got going. He was struggling a bit earlier, but now he's got himself in the position. An excellent delivery from Abidullah. Excellent bowling from Abidullah so far. He's a new talented left arm spinner. Sorry, left arm fast. He's also in the Afghanistan under-19 team. He got 5 wickets. This time he was trying to be too cheeky and the ball hit the stumps. So that's a big loss to SRL. Shafiqullah Shafiq was looking good and he was trying to play the pedal sweep again and the bowler did the job and hit the wickets, and so that's a big loss to SRL. Yes, one shot too many, and that's what you get from that. He was playing one shot too many. He has got himself 2 boundaries of that particular shot, and now he has got himself out as well. That's the result of playing too many cheeky shots. Now he's gone. He has scored 20 runs and with a strike rate of 142.86. He has hit 3 boundaries and a 6 and got out to Abidullah Tanewal. Let's see who is going to bowl the 7th over of this innings. Nasser Jamal is the new man in. He's also very good batsman. He can stay in the innings and he can spend time in the middle. And alongside him, Usman Ghani has been struggling to time the ball. He played 14 balls, only 3 runs. So it's a bit concern for SRL. There's a bit of misfield out there at the short square leg. The field is a bit wet and the players are making excuses out of that. So 6 overs gone and it's 39 for 3. I would say it's not a good start from SRL because they have big players in their side. Start is very important, especially in T20 cricket. In the circles, especially as a batsman, you have to give a good start to your team, and it's easy to hit the ball against the new ball in T20 cricket. Once the ball get wet because the rain, the outfield is wet, and once the ball go through the outfield, the ball is getting wet, so it's not easy for a batsman to hit the ball. And so that's why Usman Ghani is struggling to time the ball, but he needs to stay and keep his emotion down. It's time for SRL to anchor this innings, and it's not going to be easy for a new man to come in and hit the ball a long way. So he's already there. He needs to continue. Yes, it's a big concern for the fielding side as well because the outfield is wet, the ball is getting wet. Usman Ghani versus Usman Ghani, a right-arm fast bowler versus a right-arm batsman. The bowler is also Usman Ghani and the batsman is as well. So I was talking about the concern that the fielding side has got. They've got a big concern that the ground is also wet, the outfield is wet, the ball is getting wet, and it's tough for the bowlers to grip and to make a better use of their variations. Usman Ghani, like you said, good bowler,
He was in the under-19 squad against South Africa in the triangular series, and now he's playing for Ulfat in this RCL. He's looking very strong boy, and his run-up is excellent. And he bowled lovely delivery to start his quota. Yes, he has got some God-gifted variations as well. He has got some God-gifted abilities as well. Tall man, tall boy. Yes, another good shot. Another misfield out there. 2 more runs taken. The ground is wet. The ball is getting wet, and it's getting tough for the fielder as well to collect the ball cleanly. Exactly. Because of the rain this morning, and the ground staff tried their best to dry up the ground, but still pretty good to play cricket at the end. But in this ground, you have to hit a lot of sixes because the outfield is very heavy. The ball is not going very quickly to the boundary. So you have to play the lofted shots, the big ones. Yes, definitely. You have to go after the balls, and that's a shot is played through the third man, and there is another boundary came in from the bat of the new batsman Nasir Jamal. It was an outside edge, a full delivery for Usman Ghani, and the batsman went after a big shot. He has got an outside edge which run away through the third man boundary. You cannot blame a fielder in this ground because the outfield is very humble, and then this is a wicket, much needed wicket for Ulfat, and they got the man. Yes. The man who could build a partnership. Nasir Jamal got the nerve to stay in the crease for a long time, but unfortunately he was trying to open the pace of the bat, and the ball got the outside edge. So another wicket down. Yes, they've got a big fish. They've got a massive wicket here. Nasir Jamal, the Afghan national player, and he was trying to guide the ball toward the third man boundary, but he has got a gentle edge which carried well through the keeper, and he has gifted his wicket to the Ulfat cricket team. Excellent bowling from Usman Ghani. Young and strong boy Usman Ghani. 45 for the loss of 4 wickets. Hakim Ahmadzai would say it's typical for always for a team to start their campaign, and it will take some time to get their eyes in and get used to the pitch and get used to the condition, because some of the players, they are not playing under the lights regularly, so it will take time for players to get used to the light system and then play cricket, but they are doing good. Another bit of outside edge there, and another bit of misfield out there. The ground is very much wet, and they're making fumbles. We can't blame them for these fumbles. You were talking about the passion and the dedication of the Afghan players. They're playing in this kind of tough situation, this kind of tough conditions. But you've got to salute and you've got to appreciate this passion, this love, and this dedication that they've got to the cricket game. They're playing in any kind of tough conditions. Any kind of tough condition they've got, they're welcoming it, and they're getting a going out there. So 7 overs gone, and it's 46 for 4 wicket. I would say it's a big occasion for young players to show their talent, and I would like to thank Mr. Jailani Zarmarwal for making it happen. He's always trying to do something for the youngster, and he has that desire for cricket, and he's been very busy since last month to make it happen, and we might have some problems, but it's a good outing for cricket at the end here in Zarmalwal cricket ground. Mazari is going to bowl. Oh, he's gripping the ball. Straight away some spin for Mazari. Yes, that's interesting to see. That will be much interesting to see. Abdullah Mazari, a left arm spinner.
it will be quite tough for him to grip the ball, but he has the ability, he has the experience, and he's showing it out there. Swept and swept really well to a deep square leg boundary, where there's a fielder out there, and he has stopped the ball really well. One more run came in here. Normally, Abdullah Mazari is not spinning the ball. He's like a medium pacer, where he's swinging the ball, I would say. A left-arm spinner, but he's bowling very quick. Good to see him spinning the ball on this track. Yes. Pitch might helping him. Yep, definitely. He's bowling with a very good pace. He's bowling, like some medium pacers as well. But it's T20 cricket. You have to save yourself. You have to protect yourself from getting hit. And the runs are also there. 48 for 4 after 7.3 overs. Outside edge, and the ball is running away. The fielder is getting after the ball. He has got the ball, and an excellent field, excellent effort from the fielding side. The umpire is going to have a check. It was touching and go. It was too close. But the umpire said not out. So umpire is the man who make the decision. Nur Malakzai is the captain of SRL. This looks a very decent cricket team. A very decent team, a very decent side out there. I would rather say a very good, not decent, a very good side. They've got good players. They've got national team players as well. A delicate cut, but a very good enough stop from the fielder Nisar Wahdat was saved at least 1 run for his team. So you have to do this. The conditions are tough. The outfield is tough. The job is tough, but the boys are giving their 100% out there. Very good delivery, and another fumble from the bowler this time. Abdullah Mazari and his bowling follow through. Missed the ball. It was an easy ball to field, but the ball went through his legs. So after 8 overs, it's 52 for the loss of 4 wickets. SRL and Nur Malakzai and Usman Ghani is still out there. They're trying to build a partnership for his team because they already lost 4 wickets. 4 crucial wickets. Shafiqullah Shafaq, Yunus Ahmad Zai, Mohib Uriakhil and Nasser Jamal was the man to go. So a wider contribution from Shafiqullah Shafaq, making 20 of 14 deliveries and hitting 1 big 6 to hit the lights. Yes, he's a kind of player where another misfield out there. We are talking again and again about this issue, about this problem. The ground is wet, the ball is not getting into the hands easily, and the players are making some fumbles. You are talking about Shafiqullah Shafaq. He's a kind of player where everywhere he gets to play. He puts his name out there with his big hitting abilities. When I saw him hit that big hit, I was really shocked. Not only shocked, but I was really, wow, what a great delivery. What a great piece of bowling from Usman Ghani Zazai. He's enjoying these conditions. You mentioned about the SRL team that they got big names, they got big players in their side, but at the other end, never forget the young blood of Afghanistan cricket. Usman Ghani Zazai, Abid, who bowled a lovely delivery to Shafiqullah Shafaq, who got the wicket of Abid, and they got young players in their side, and I'm sure they will do well for the team. Yes, definitely. There are some young energies, some young talents in one side, and they've got some big names on the other side. So a very good contest is going on. Some big names, some big quality players, experienced players, the players who have played much bigger cricket. And on the other side, there are young talents, innovative talents. They've got some innovative talents, and they've got some new shots. They've got some new strokes. They've got some innovative stroke makers. So we'll see how this another great delivery. What a brilliant piece of bowling this man is
doing out there. Usman Ghani Zaza is enjoying really well out there. He's enjoying these conditions which are very tough for the batsman. He's been struggling right through his innings. The start was not great for Usman Ghani. He's been struggling to time the ball on this track because there is a lot of moisture on the pitch. The ball is sticking in the pitch. So it's never easy for a batsman to time the ball on the pitch like this. It's a no ball signal from the umpire. So it's going to be a free hit. So it's a good opportunity for Usman Ghani to hit the big shot to get his rhythm going in this inning. He's been struggling, but the boy at the other end, Usman Ghani Zaza, is bowling well. He's looking in very good rhythm, tall boy, and hitting the deck very hard. Yes, let's see how he gets going. Another great delivery, another one, another short pitch delivery. He's hitting the deck very hard and he is getting success as well. Usman Ghani is struggling from the word go, and now he's struggling so far. He's struggled throughout his inning. He hasn't medaled one yet, but on the other side, the bowling side is enjoying it out there. Usman Ghani Zazai, who have got a decent run up and a decent speed as well. He's bowling really well so far here. This time nicely played through point region. The ball is running down to the pens. It's going to be very close to the boundary. Good stop from the fielder there at deep point region. So 2 runs taken. It was a very hard shot, but the outfield is not fast enough to take the ball away through the boundary. Yes, so 9 overs gone, and it's 57 for 4 after 9 overs. Usman Ghani is there. He's batting on 8 of 21 deliveries. He's batting on a strike rate of 38.10. He has to accelerate. He has to change the gears to build a partnership with Nurul Haq, who is batting with him, and who is batting on 6 runs of 7 deliveries. Mazari is continuing from the other end, from the road end, to bowl his second over. He bowled a very good over, and he's marshalling his troop. He's making sure that the fielders are in the right areas. Abdullah Mazari given away 6 runs. It's very good bowling in T20 cricket, and he's a kind of specialist T20 bowler, Abdullah Mazari. Yes, he is a T20 specialist. He has got all the abilities, all the variations of a T20 bowler. He has bowled 1.1 over so far, conceded 6 runs, just run a ball. And he is bowling his second over out there. A lofted shot through the long on region where the fielder is getting under the ball, but the ball will sail over. The ball will sail over his head, and Usman Ghani has got himself to a 6. An excellent shot, excellent execution. I would say great timing from Usman Ghani this time. Just shimmy down the wicket and timed the ball, and the ball went a long way for a huge 6. It's a very difficult shot against Abdullah Mazari, but he got the nerve and he got his eye in, and he's hitting the ball well now, Usman Ghani. Yes, excellent cricket from him so far. A single after the 6. Yes, he was playing against the spin, and that's very tough to play. Yeah. So it's a good opportunity for the crowd to take catches, and they will win a prize of Roshan Zarmal Wow. company. So it's a good news for spectators to come to the ground, and if they take a catch in the crowd, they will get a gift from Roshan Zarmal company. Yes, that's a great offer from the community, from the RCL community. So we would like to thank all the sponsor for their outstanding support in this RCL, ARG, Roshan Solar, and many more. Yes, their contribution can't be forgotten. Without their contribution, it's not
It's another lofted shot there, and the ball fielder is getting unread, and he has taken one. So Nurul Haq Malikzai has lost his wicket. Abdullah Mazhari has got one. You're talking about his abilities, he's about his T20 abilities, and he has got an excellent abilities to bowl there, to play there. So another wicket down. Nurul Haq Malikzai was trying to get the rhythm going in this inning. The captain is very disappointed and he's walking back to the dressing room after losing and giving away his wicket to Abdullah Mazhari. Never easy to take catch under the lights, but the fielder made a very good effort there in wideish long on region and took a very good catch. Salman Rafiki is a very good fielder, safe pair of hands. Abdullah Mazhari getting his first wicket. So after 10 overs, it's 65 for the last of 5 wickets. Yes, 5 wickets are a very big numbers to lose in the first 10 overs. You have to build some partnerships at the start. The opening start is very essential for the batting side that they're going to start, but they couldn't. They haven't built a partnership yet, and they've lost 5 wickets early in the first 10 overs. So it will be a very tough going for them. Let's see how they get going. Usman Ghani Zaza is out there. He's continuing his spell. Another good delivery. There is another misfield. And we keep mentioning about the outfield and the circles. The ground is a bit tumble, so you cannot take the ball clearly when it comes to you very quickly. And in this ground, you have to take the ball at the last moment. You have to keep your eyes on the ball till the last moment to take the ball, because it's difficult for a fielder to collect the ball, especially in the outfields. So Usman Ghani is doing well. He knows the importance of his wicket. He knows the value of his wicket, and he's keep continuing for a team. The last 5 wickets. So we got Badam Muhammad Zai and Kawar Sape. So thanks my coming 5 overs. Thanks my both senior commentators, especially Sherullah Afghan and Hakim Ahmad Zai. ډیره مننه د دوی نه چې په انګلیش ژبه تاسو سره تبصره کوله او تاسو ستړي مشه احمد زای صاحب. ډیره زیاته مننه ول شیرالله افغان او حکیم احمد زینه د روانې سلې هغه ژوندی بهیري په تګر کټ په ژبې سره وړاندې کړ او اوس 88 منډې کړي دي د SRG لوبډلې په روانه سله کې 15 لوبغاړي لاس ورکړي دي. وروسته وکړه نور الحق ملکزی و چې بیرته ستون شو پر ځای باندې قیس احمد راغلی کوم چې د خلاصې توپ اچوونکی دی په لیګ بریکر توپ اچونه کوي خطرناکه توپ اچونه کوي په ډېرو سترو لیګونو کې لوبېدلی نن د SRG سره لوبېږي بیا هم په سټرایک باندې ولاړ دغه بالې پوش کو شارټ ایکسټرا کور پوزیشن ته چالاکه لوبډل مشر امان رفیقي موجود دی د بال مخه نیسي د کومې منډې جوړولو اجازه نه ورکوي. نور الحق ملکزي باندې پوره ذمهواري ده چې لوبه عثمان غني چې بالکل عثمان غني لا هم په وشتنځای کې دی او د یو اینډ نه وکټې ساتلې دي. معنا دا چې یو طرف ته 15 لوبغاړي اوټ شوي دي او د بل طرف نه د خپله وکټ لکه د دیوال په شانې مضبوط او بااعتماده ساتلې ده. 11 او 12 دواړه ملګرتیا غزوي 11 عثمان غني او قیس احمد. عثمان زیات په لوبغاړي کې پاتې شوی دی 15 لوبغاړي څخه بیرته ستانه شوه او تقریبا 15 توپونه لوبولي دي او 13 منډې کړي. که چیرې دی په دغه حال کې سوځېږي نو زیات زیان به وي د SRG لپاره. باید څنګه چې ګوهر صاحب یې وویلې د کلیدي لوبغاړي په څېر باندې په لوبغالي کې پاتې شي. اړینه ده چې د قیس احمد سره ښه ملګرتیا وغځوي. عثمان غني زازای توپ اچونه کوي ډېر ښه توپ اچوونکی دی بهتره په دغه سارې کې ثابت شو. دا ځلې بال یو ځل بیا پوش کو سیده هان سایډ ته او په ډېرې ارامۍ سره منډه جوړی. نو په عموم سره موږ ویو چې لوبه لا هم روانه ده او تاسو کولی شئ په www.arianatv.com باندې په ګوګل کې سرچ کوئ ویې ګورئ په ژوندۍ بڼه باندې انځوریزه او هغه چا چې اوس په دغه سره کې کیچ ونیوه
هغه به هم د روشان سولر له خوا نه جایزه هم لاسته راوړي. مجموع کې 9 شپېته منډې شوې دي، اوس نو منډې 80 ته لوړې شوې، 11 اوره پای ته ورسېدل. په 6 شپېته توپونو باندې دوی 80 منډې کړي دي. ډېره جالبه دا ده چې په کوم طرف باندې کیچ اخیستل شوی دی. که موږ هغه سټیپس یا پړو ته وګورو، هلته ډېری نندارچیان جمع شو چې بل کیچ به په دې طرف باندې راځي. نو ته به د نندارچیانو لپاره هم دغه روشان سولر یو فرصت برابر کړ چې دوی هم خوشحاله لاړ شي د لوبغالي نه. کله چې دوی کیچ ګوره کیچ ته دوی څومره خوشحاله او څومره خوشحالي وکړله، هر یو هڅه کوله چې زه په خپل لاسونو کې ونیسم. صاحب صاحب دا یو ټولنیز کرکټ کېدلی سي. څوکه ته بچونکی راغلی، کراره ته بچونه کوي، توپ یې کراره ولوبو. دا ځل عثمان غني میډ ویکټ ته د یوې اسانه سینګل لپاره قیس احمد ته سټرایک وسپاره. 81 منډې لوړېږي. قیس احمد چې اوس راغلی په لوبغالي کې دی به غواړي چې باید د څوکه ته بچونکي پر وړاندې د خپلې منډې وړاندې بوځي. ننګیالی خان ته بچونه کوي. ننګیالی دی چې د دوی دواړه طرف ته ښه بالنګ روان دی. هم پاس بالرانو ښه ریزلټ ورکړه په نننۍ سیاله کې، ولې د دوی سره هوا او کنډیشن چې کوم دی، حالات چې کوم دي، دوی ورسره پوره مرسته وکړه. څومره بریک، بهترین بال، ډېر مزېدار توپ یې وکړ، ډېر ښه توپ و. قیس چې خپله لیګ بریکر دی، توپونه لیګ سایډ نه آف سایډ ته وځي. ورته به جوته شوي وي چې دغه توپ اچوونکی هم د یو څه ویریشن خاوند دی، یو څه بدلون ورسره شته، یو ستره وړتیا پکې موجوده ده. څومره ستر بریک یې وکړ، څومره زیات توپ وڅرخېده. یو ځل بیا ننګیالی خان د قیس په وړاندې توپ اچونه کوي. دغه توپ مخامخ ولوبېده، سټایټ ولوبېده. عثمان غني ته اوس سټرایک سپاري. قیس احمد تر څو منډې 2 ته لوړې کړي. درې توپونو باندې ننګیالي خان یوازې 2 منډې ورکړي دي. ننګیالی خان دی چې په زړه پورې توپ اچونه کوي. تر اوسه پورې د لوبې 12 اوور روان دی. د دوی د منډو هغه اوسط چې کوم د 6.6 چې ډېر ستر نه دی په T20 فارمیټ کې. هم دغه بال پلیک شو، داسې ښکاري چې اسانه منډه راځي. سټرایک روټیټ کوي. زما په ان احمدزی صاحب دغه تګلاره چې اوس دواړو بیټسمینانو چې عثمان غني چې سینر لوبغاړی دی ورسره الراونډر قیس احمد دی، دوی دغه ستراتیژي غوره کړې ده تر څو یوه منډه جوړه کړي، سټرایک روټیټ کړي، هغه د منډو لړۍ چې ده هغې ته چټکوالی ورکړي او بعضې لوز یا کمزورې بال چې راځي هغې نه عظمي استفاده وکړي. 5م توپ کوي دا ځل ننګیالی خان. دا توپ هم کور ډرایو شو، د کور په طرف باندې ډګر ساتونکی پر ځای ولاړ د توپ مخه نیسي. هیڅ منډه نه ورکوي. قیس احمد ځای پر ځای پاتې شو. ګور صاحب دوی نو دواړه ښې لوبډلې دي. هماغه د کنډیشن مسله وه چې ټاس ورسره پوره مدد وکړ. ښې توپ اچونې لپاره سازګار دی ویشتن ځای. دا ځل یو څه بال راپورته شو، بال په ډېر اطمینان سره ولوبو، آف سایډ ته سیده لاړ لانګ آف ته. اسانه منډه جوړه شوه. که د فیلډینګ پوزیشن ته وګوره احمدزی صاحب تر دا مهاله پورې اولفت کرکټ کلب او اور ترو وشوله. خراب فیلډینګ ورته ویلی شو، کمزوره فیلډینګ ورته ویلی شو. نتیجه هم یوه مفته منډه راځي، بې زحمته منډه راځي. که څه هم اړتیا نه وه چې ترو یې کړې وای، ځکه چې ډګر ساتونکي او توپ وهونکي ټول ځای پر ځای ولاړ وو. هیڅ مهمه نه وه، خو عبدالله مزاري توپ بیرته واستاوه تر څو دوی د رن آوټ دپاره کوشش وکړي. عثمان غني غوښتل چې باید 11 اوور ته سټرایک ته ځان راورسوي، ځکه دی به نن سټرایک پاتې کېده. نه غواړي چې زیات سټرایک قیس احمد ته وسپاري. ولې قیس احمد مطمئن توپ وهونکی نه دی څومره چې عثمان غني په بیټینګ کې خپل مسؤلیت ادا کولی شي د SRG لپاره، البته SRL لپاره. دا مخففات دي د دوی چې کوم سپانسر دی، مالي ملاتړ کوونکي دي، دغه مخففات دي SRL. دا ځل په توپ اچونه کې هم تغییر راځي او بیا داسې ښکاري چې عثمان غني ځای راشي. عثمان غني ته دواړه عثمان غني بال په هوا کې پورته دی، داسې ښکاري چې کیچ واخلي. رننګ کیچ او ډراپ نوی ژوند ورکوي د عثمان غني لپاره. بهترینه چانس، ښکلی په زړه پورې چانس په یو سمه موقع کې لاسته راځي. یعنې معنا دا چې عثمان ته یوه بله زرینه موقع ورکوي. آیا د دې موقع نه به څنګه استفاده وکړي؟ هغه لوبغاړی چې لا هم د یو طرفه یې 15 لوبغاړي بیرته پویلیون ته ستانه شوي دي، نو خامخا د دغه چانس نه به ضرور ښه استفاده کوي. موږ مخکې یادونه وکړه چې عثمان غني ته پکار دی چې په 28 ځای کې پاتې تر څو 15 دوی هغه 15 بیټسمینان چې په سر کې راتلل هغه دوی د لاسه ورکړي دي. باید دا د ځان سره دغه لاندې لیول چې بیټسمینان راځي باید دا د ځان سره ولوبوي. بیا بال کټې کړ په ښه انداز سره. لیټ کټ و دغه توپ، که څه هم شارټ پیچ و، زیات راپورته شو. قیس احمد د ترمن ته ورسوه د یوې اسانه سینګل لپاره تر څو پورې عثمان غني ته موقع ورکړي. عثمان غني چې یو سینر توپ وهونکی دی، نن داسې د
نارامي احساس کوي ښه نه ښکاري په لوبغالي کې چې دی د نرم وجود سره سیالي وکړي یو ډول دی نو د ښه انداز سره توپ وهنه ده کړې نه چې وجود یې بالکل جام پاتې دی که دې وروسته ګرمېږي نو دا باید د ده لپاره ښه چانس وي دا توپ په افسایډ باندې یو څه لو پلټاس بالو د خدا آپ سمنا بار بالو آؤٹ فیلډ هم نن ډېر لمده بل دی یو څه لمدوالی لري او وجه همدا دی چې بال په ډېره مشکله سره وځي که موږ ورو شفیق هڅه کوله چې لوړ شاټونو ته لاړ شي تر ډېره حده بریالی هم و خو ولې د دوی هغه کمزوري نقطه دا وه د SRL د لوبډلې چې دوی زر ویکټې د لاسه ورکولې بیا هم عثمان غني په سټرایک دی دغه توپ په کراره ولوبېده د پلیک په صورت کې میډ ویکټ ته ورسېد د منډې لپاره یوازې دومره ځای و چې سنګل اپ کې جوړه کړي مجموع کې منډې 8 اتل وړې شوې 14 اوور 4 توپونه شوي دي دغه توپ هم یو څه فل لینت و عثمان غني زړور نه ښکارېده چې بال باندې ډېره زیاته زورداره ټرای وکړي د یو ښه ټایمینګ نه کار واخلي شفیق الله شفق دوه هغه مزدارې شپږیزې ووهلې چې نندارچیان ورته انتظار و بیا هم ور د وکټ توپ اچونه به ترسره کوي ښکلی بال دا ځل اپیل کوي خو رب نواز لا هم خاموشه ولاړ دی او لوبغالي ته په دغه ایونټ کې چې نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کړي دي او اکثر یې د خصوصي سکتور د کرکټ سره یې مرسته کړې ده او د ده د ودې او پرمختګ لپاره یې 15 کلنه مبارزه کړې ده او په دغه لیګ کې زما یادېږي چې په هر ټیم باندې همکاري کړې ده عبدالقادر جیلاني صاحب هم دغه سیالۍ د نږدې نه ګوري او تر څنګ د افغانستان د کرکټ بورډ نه مننه کوو چې خپل تخنیکي ټیم رالیږي د دوی نور دلته آفیشل ناست وي د دوی د عام کور ودان وي ډېر ښه انداز سره بیا هم توپ ډرایو شو مس فیلډ ډي پوینټ ته بال رسېږي ډګر ساتونکی پر ځای ولاړ وروستیو کې دفاع کوي تر څو د زیاته منډه مخه ونیسي خو 2 منډې جوړې شوې مجموع کې منډې دوی اوس 80 تل وړې کړې 15 لوبغاړي له لاسه ورکړي دي او 14 اوره پای ته رسېږي لا هم په روانه سیالۍ کې دوی سره اوسه پورې 7 اوره په واک کې دي په 42 توپونو باندې به دوی ټارګېټ یا هدف ورټاکي د کیس احمد یوه جالبه سیالۍ زما یادېږي چې په 2014 میلادي کال کې په دغه لوبغالي کې ترسره کړې وه فاینل میچ و حتی سیالۍ یو طرف ته شوې وه ولې تر ډېره حده پورې یو وخت داسې راغلی چې ده دې ته 20 یا 15% هغه امیدونه یا وین پرسنټیج یې برابر کړ حتی به یې 48 منډې ورکړې چې بهترین یې نظر کړی خو نن غواړي یو ځل بیا ځان ثابت کړي چې په دواړو فارمیټو کې خیمه هم په بالینګ کې هم په بیټینګ کې باید سټې وکړي ودرېږي او د SRL د دغه خفه کوونکي حالاتو نه وباسي چې دوی 15 وډې او 8 منډې دي همداسې باید عثمان غني هم پوره د زیانه کار واخلي بال له پلیک کړ ډیپ فاین لیګ ته ډګر ساتونکی پر ځای ولاړ دی د ډیپ فاین لیګ او سکوټ لیګ ترمنځ عبدالله مزاري دغه توپ واقع راولي عبدالله مزاري د توپونو لړۍ کې ډېر زیات ښه توپ اچونه کړې تر اوسه او دی نو څه نه څه کویک توپونه په واک کې لري کله کله تیز توپونه کوي په سپین یا سوکت توپ اچوونکو کې دغه سپیډ چې وي یا دغه دوی سره چې کوم په توپونو کې کوکوالی وي ډېره ګټه کولی شي ولې چې دوی سپین کې مدد کوي یا هم دغه بال یې پش کړه او لا هم دوی هڅه کوي چې آرام بیټینګ وکړي عثمان غني او ورسره عثمان غني چې تر اوسه پورې 24 منډې جوړې کړي 32 بالونه یې لوبولي یوه غټ شپږیزه پکې شامله ده دریم بال باندې د کور ډرایو هڅه وه فرنټ بوټ کور ډرایو تر څو پورې دی په ښه وړاندې کړي خو ناکامه راغی یعنې بال یې په ټایمینګ نه که هغه وخت کې چې په کارو په بیټ باندې راوړي ولې هغه میس که بیټ شو بال سیده د وکټ ساتونکي په ګلبس کې پاتې شو بیا هم دا ځل یې چمتووالی ورته نیسي ننګیالی خان نه ډېر ښه توپ اچوونکی دی لیفټ آرم توپ اچوونکی دی بیا هم د سنګل لپاره چانس جوړېږي عثمان غني ته باید څه سټرایک وسپاري عثمان تر اوسه پورې د هیډ دپاره هڅه نه ده کړې یوازې پاڼۍ کې یوه شپږیزه شامله ده څنګه چې وړاندې ګوهر صاحب یې وویل چې آوټ فیلډ یو څه نه څه لوند دی له همدې اساس باندې دوی نه غواړي چې اوس د پورې یا څلوریزې لپاره ټرای وکړي څلوریزې لاسته راوړي ولې چې په اسانۍ سره باونډري لاین نه کراس کېږي نو عثمان غني هم په وشتن ځای کې د ښکلی بال واقعیت سره چې څومره ستاینه یې وکړو ځکه بال موږ بار ویلی دی چې په وشتن ځای کې نمي موجوده ده یو څه لوندوالی شته نم شته دی همغه وجه ده چې بال سکټ کېږي بعضې وخت کې فلایټډ کېږي لاندې پاتې کېږي او بیټسمین دپاره دغه ستونزې د اول سره فلایټ بال کوي څه نه څه ورسېد د پل ټاس انداز کې میډ هاف ته ورسېد د سنګل لپاره یوازې ځای چې باید سنګل جوړه کړي 14 اوره پای ته رسېږي مجموع کې 2 اتیا منډې کړي دي د SRL
SRL لوبډلې 15 لوبغاړي بیا له لاسه ورکړي دي. نو ور پای ته رسېدلی دی درنو لیدونکو د روانو سیالیو مالي ملاتړ کوونکي دي ARG عتیق الرحمن ګروپ اف کمپني چې په اساسیتوب باندې په لوبغالي کې د کرکټ هم ډېرې منډې تړلې وی او هڅه کوي کورې ودان ولی خان هډوال او ترڅنګ بیا د اوجي صاحب زرملوال نه هم ځانګړې تشکري کوو چې دغه سرمایه‌ګذاري کړې ده او شپنیو سیالیو دغه زمینې برابره کړې ده او ترڅنګ روشان سولر شرکت چې په دغه سیالیو کې مالي ملاتړ کوونکی دی. ډېر زیات ترې مننده یو. بیا هم په توپ اچونه کې تغییر ښکاري چې څوک راولي د کمنټري باکس اینډ نه دی به توپ اچونه کوي د قیس احمد او عثمان غني پر وړاندې. خیرالله عابد توپ اچونه کوي 14 اور توپ اچونه وروسته 15 اور پیلوي. دا ځل یارکلین توپ مخامخ ولوبېد د عثمان غني لخوا. عثمان غني لپاره ځای نه و چې بال باندې دا ځل منډې لاسته راوړي ولې چې پلیسمنټ نه و خالیګانه به تحفه نه به او هماغه و چې توپ ډاټ کېږي. هېڅ منډه نه ورکوي دا ځل. امان ربي کیپر لپسې مشوره ورته ورکوي چې باید د خیرالله عابد هېڅ غلطي ونه کړي. عابد 19 توپونه کړي 22 منډې ورکړي. نن د الفت کلب لوبډلې لوبډله مشر امان رفیقي هغه اهم ټاس ګټلی دی چې نتیجې موږ اوس ګورو. بالې آن سایټ ډرایو کې د اسانې منډې جوړولو هڅه وکړه عثمان غني او کیس احمد او بریالي هم شو. هېڅ دوی زیان نه دی کړی. هم تیز توپ اچوونکي هم سپین ټول ښه ځلیږي ټول بهتر دي ټول نن سیالۍ کې الفت سره همدومره مینه محبت ساتي څنګه چې لوبډله الفت دی همدغسې په احساس سره لګیا دي. امان ربیکي ډېر ښه رهبریت کړی ښه مشرولي کړې. د ټاس د ګټلو وروسته یې ورته د توپ اچونې غوره کول بهتر وګڼل او کامیاب راغلي. بیا هم توپ اچونه کوي. دا ځل بال لوبېږي د قیس احمد لخوا نه امان ربیکي د بال پسې یو څه ځان واچوه سلایډ خو مګر کامیاب رانغی. مزاري کمبیک ترسره کړي یو اسانه سنګل نه ځي. نندارچیانکو په لوبغالي ته راځي او غواړي خوشحاله ولاړ شي کور ته نو له ځان سره به تحفه وړي په هغه صورت کې چې یو آسان کیچ ترلاسه کړي. وړاندې مو وویل ډېر کیچ آسونه دي چې باید کیچ ونیسي د روشان سولر لخوا نه او یو لکی پینس لرو یعنی ښه بخت لرونکی نندارچي لرو له ځان سره چې کیچ ترلاسه کړی دی له ځان سره به تحفه هم وړي. بیا هم توپ په آفسایډ باندې بهر ښکارېږي. رحمان الله ګربز د بال مخه وکړه تر څو پورې باونډري لاین ته ونه رسېږي. وایډ راځي. رب نواز غزنوي د وایډ لپاره لاس پراخه ورته ونیو چې مجموع کې منډې دوی لا هم 15 اتیا ته لوړې کړي. نو احمدزی صاحب سبا بیا هم ختیځ کرکټ اکاډمي وي چې ډېری پکې بیا د ننګرهار لغمان او کونړ لوبغاړي دي او ترڅنګ زرملوال کرکټ لوبډله ده چې په ده کې هم د مختلفو ولایتونو لوبغاړي شتون لري. بیا هم داسې ښکاري چې په لوبغالي کې تخنیکي ستونزه وي ملګري باید چې راسره تم پاتې شي که چیرې کومه ستونزه راپېښېږي. کوشش کوو چې دغه تخنیکي مشکل تل لپاره له منځه یوسو. باید تاسو هم راسره ملتیا وکړئ. بیا هم خیرالله عابد چمتو دی که چیرې تخنیکي ستونزه راځي نو زړه به راسره نه خفه کوئ. تاسو به د اریانا نړیوال تلویزیون سره پاتې کېږئ. دا نو د عمومي او لوی او ستر مسایل دي چې کله کله راځي او هر ځای کې انسان نیمګړی دي مشکلاتو پکې راځي. حوصله به لوړه ساتو. بیا هم عابد څلورم بال کوي. شپږ اتیا منډې دي. لو بل ټاس د بال لپاره د یو قدم وړاندې والي سره ټایمینګ ورکړل شو. میډ ان ته ولوبېد. د نثار وحدت پر ځای ولاړ د بال مخه نیسي یوازې سنګل ورکوي. مجموع کې 7 اتیا منډې شوې. صاحب صاحب زه ته هم تحفه ځان سره وړو که نه؟ بالکل ولې نه کیچ نه نیسو نندارچیانو کې نه کښېنو هلته کمنټري باکس ته راشي ما ورته کیچ دلته خو شیشې دي مخه یې بنده ما ورته ژوبلېږو که هغه ته به ورشو کراوډ ته چېرته د شیشې نه راووته بیا نو چمتو ناست دي خو بیا یې نه مني ځکه چې ورته په شیشه لګېدلی غزنوي صاحب یې نه مني. روشان سولر شرکت دی چې دغه یو اپشن یې فعال کړی دی د نندارچیانو لپاره. نن ډېر سترونګ سایډ و د SRL لپاره ډېره مضبوطه لوبډله وه خو مګر الفت پر وړاندې ډېر ښه فایټینګ وکړ ډېره ښه مقابله یې وکړه. عابد یو ځل بیا شاټ زبردسته کرکټ شاټ شپږیزه له مودې وروسته باونډري وایډ لونګ اف ته ښه انداز سره قیس احمد او عثمان غني
څه کول غواړي بهترین شاټ و څومره تعریف او ستاینه چې څومره ښکلی میډل شو دغه شاټ او بالکل کیس احمد چې بالې د باونډرۍ نه بهر که د شپږ منډو لپاره خپلې منډې ورسولې 15 ته او د لوبډلې منډې ورسولې 93 ته د 15 پر تاوان او 14.15 لوبه پای ته رسېدله اس آر ال دواړو لوبغاړو یو څه د پام وړ ملګرتیا شروع کړې ده کیس احمد او ورسره عثمان غني بالکل خیر الله عبید تارګټ هدف وګرځاوه وروستی بال کوي د 15 اوور خیر الله عبید دا بال لاندې پاتې شو ښکلی توپ عین سوینګ و که څه هم ده غوښتل چې باید توپ دا ځل یې کټ کړي کامیاب رانغی برلاسی نه شو د دې سره 15 اوره پای ته رسېږي 3 نوي منډې کړي دي د اس آر ال لوبډلې 15 لوبغاړي لاس ورکړي دي په روانه سیالۍ کې عثمان غني چې لا هم په لوبغالي کې دي 27 منډې کړي دي اوپنر یا پیلیز لوبغاړی دی 30 څپونه لوبولي یونس احمد زیبیا چې وکټ ساتنه هم کوي دوی لپاره 7 منډې کړي دي مهم وریا خیل بیا هېڅ منډه ونه کړه شفیق الله شفق 6 منډې وکړې د 20 پکیزي په شمول باندې ناصر جمال 7 منډې وکړې نورالحق بیا چې کیپټن دی 7 منډې وکړې قیس چې په لوبغالي کې دي 15 منډې کړي دي په لوبغالي کې موجود لوبغاړي تر ټولو ښه ځلېدلي دي په بچونه کې ښکاري چې یوه بهترینه توپ اچوونکی بیا راشي ننګیالی خان دغه توپ آنسر ته ولوبېده د سنګل لپاره یوه اسانه سنګله وشوه 94 ته منډې لوړې شوې دویم بال به کوي دا ځل چمتوالی ورته نیسي عبدالله مزاري همدارنګه امان ربیکي پرله پسې غواړي چې باید د ډګر ساتنه کې تغیرات راولي په دې هیله چې ملګري هم د پښتو له کمنټرۍ سره او د انګلیسي سره ستړي نه شي په همدې اساس کمنټرۍ کې هم پوره تغیرات راولو شپږ منډې پکار دي چې د اس آر ال لوبډله د 15 لوبغاړو په زیان 100 منډې وکړي ننګیالی خان یو ځل بیا فلایټ توپ نو بوله به د پوینټ په طرف باندې ښه انداز سره زبردست پیل کوي عثمان غني زازای دغه توپ واقع راولي تر څو پورې ډاټ چې توپ هیڅ منډه ونه کړي قیس احمد چې لا هم په سټرایک لوبېږي 14 توپونه ولوبول 15 منډې کړي دي ننګیالی خان چې توپ اچونه کوي 2.1 توپ باندې 9 منډې ورکړي بیا پلاړ توپ هوا ته پورته ډیپ سکویر لیګ ته خو دومره ښه نه لوبېږي څومره چې قوت ورته پکار دی ټایمینګ ورته پکار دی نتیجه راوستل مهم دی د برلاسی نه شو قیس احمد یوازې په دې توپ سره اسانه منډه راځي سبا د زرمربال سیسي او د ختیځ کرکټ اکاډمي چې عبدالعزیز خیاوال لوبډلې مشر دی دوی به نو سیالۍ کوي او په دې کې هم دواړو کې ښه لوبغاړي موجود دي شیر الافغان هم راغلی دی کمنټري باکس ته بیا هم توپ کراره ولوبېده ویلکم شیر الافغان موست ویلکم مننه احمد زی صاحب نو سیالۍ ښه روانه ده په لومړي سر کې د اس آر ال لوبډلې ډېر لوبغاړي د لاسه ورکړه خو په وروستي د اننګ په دغه وروستي وخت کې عثمان غني او قیس احمد هڅه کوي چې ډېرې منډې لاسته راوړي ښکلی شاټ یو ځل بیا 4 منډې بال وایډش لانګ اف ته ولوبېده په ښه توګه یې واخیسته نن نو قیس احمد ډېره ښه سیالي کول غواړي ډېر ښه مخکې روان دی د عثمان غني سره دغه توپ یې زورداره واخیسته مجموع کې 100 ته منډې پورته شوې د اس آر ال لوبډلې 15 لوبغاړي زیان یې کړی په دغه ویشتنځای باندې او بوی بادام محمد زی 100 منډې کمې منډې نه دي که وګورو د اس آر ال لوبډلې توپ اچونې ته نو په دغه لوبډله کې ډېر ښه توپ اچوونکي شتون لري یو ځل بیا ډېر ښکلی شاټ قیس احمد چې اوسمهال توپوهنه ترسره کوي د یو پیاوړی لوبغاړی دی ښه سوکه توپ اچوونکی دی نو دی کولی شي چې مقابل لوبډلې ته ډېر ستونزې پیدا کړي 14 اووره پای ته رسېدلي دي مجموعي منډې دي دا مهال 101 د 15 لوبغاړو په تاوان باندې او به وایو په لومړي سر کې دوی ډېرې وکټې د لاسه ورکړي خو ښه خبره دوی لپاره دا ده چې عثمان غني اوس هم په کریز کې موجود دی ورسره قیس احمد چې د تیزو منډه هڅه کوي په کار هم د ځکه عثمان غني د یو اینډ نه هغه اینډ سمبال کړی دی وکټ نه ورکوي بالرانو ته دا موقع نه ورکوي چې دی آوټ کړي او په لوبډله باندې پریشر واچوي نو د بل خوا نه قیس احمد خپله کوي شپږیزو او د څلوریزو کوشش کوي او کامیاب شوی دی بال یې ښه ټایم کړی په دغه ویشتنځای باندې اسانه نه ده چې بال ټایم شي موږ ولیدي چې په لومړي اننګز کې د اننګز په لومړي سر کې ډېر بریک و یو څه اندازه بال تاوېده را تاوېده عثمان غني تر ټولو زیاتې منډې کړي چې 29 منډې دي قیس احمد بیا 21 منډې کړي دي یو ځل بیا چمتوالی ورته نیسي
توپ قراره ولوبېده او عثمان غني ته سټرایکس باري کایس ډېر ښه ذهني لوبغاړی دی شیرالله افغان له ذهن یې سیاري کړې تیر توپ ته په کتلو سره دومره ښه ټایمینګ سره شپږیزه لاسته راوړله چې وجود نه یې نه ښکارېږي خو مګر یو څه توانایي پکې شته قیس احمد د نړۍ په ډېر غوره لیګونو کې ولوبېده پوره اطمیناني لوبغاړی دی په خپلو شاټونو باندې زیات اطمینان لري هغه کامپیټنټ لیول چې دی د قیس احمد ډېر اوچت دی که دغه توپوهنې ته د قیس احمد وګورو نو دی په ډېر ډاډه زړه باندې توپوهنه ترسره کوي ځل بیا د شاټ هڅه ناکام د لامزاري هم خپل کمالات ښیي مزاري سره سپیډ هم زیات وي دغه سپین کې زیات کویک توپونه کوي تر اوسه پورې زیات بل لاسه راغلی په 2.3 توپونو سره 15 توپونو سره یوازې 16 منډې ورکړي دي یو لوبغاړی هم وسوځاوه او مجموع کې 103 منډې دي 16.3 توپونه شوي دي نو بادام محمد زی مننه چې تر دې دمه پورې تخنیکي مشکل کله کله راځي باید راسره تم پاتې شئ لایټینګ سیستم کې یو څه ستونزه شته دی ځکه ډېر زیات لیټونه هم لګېدلي دي نو یو ستونزه موجوده وي نو انشاءالله حل کېږي انجینیرینګ ټیم لګی دی چې دغه ستونزه پای ته ورسوي ستونزه حل کړي خو بیا هم دا د نړۍ په غوره هیوادونو کې هم دغه ستونزې رامنځته کېږي موږ په آی پی ایل په نورو لیګونو کې لیدلي چې سیالۍ روانه وي او ناڅاپه لایټونه کار پرېږدي نو وبوایو چې بدقسمتي به هم وي او بل تخنیکي ستونزه ده نو خلک لګي دي انشاءالله کار کوي So welcome back. We are here for the down the leg side and flicked away to the deep mid-wicket boundary where the fielder comes in and collected the ball. One more run taken. So we had a technical issue with the lights and it's happening sometime even in very facilitated countries like in India and the other countries. We've seen many times that having a light system down and but we are hoping that the cricket
gets continue. Yes, it's not the first time we have seen these kind of issues happening during the course of the play. We have seen in the very in the very developed countries as well, in the very facilitated cricket grounds as well. We have witnessed these kind of issues happening out there. Some technical issues are there, and it's happening. It's part of the games. So the score is 106 for 5 wickets after 17 overs. 106, 106 runs for the loss of 5 wickets after 17 overs. It was not a good start from SRL in the initial part of this innings, but Usman Ghani is still continuing there. Alongside him, KS Ahmed is also doing well. So they will be hoping that these two continue till the last. And yes, the two left-arm spinners, Nangyalai Khan and Abdullah Mazari, have bowled some decent spells. Another down the leg side delivery flicked away, and another run taken. 108 for 5. So Nangyale is bowling well. He's bowling wicket to wicket. He's not giving room to the batsmen to breathe their arms. So in this stage, per spinner, it's very difficult to bowl. Oh, lovely timing, great shot. yes, that was a poor delivery. That was a short pitch delivery, and it was well set for the batsman. The batsman also got himself very quickly into the position to play that shot. An excellent execution from Qais Ahmed, and he has got himself very well positioned for that shot, and he has also hammered it out of the ground for a massive 6. Very heavily, but a good effort by the ground staff to make it ready for this match. Let's see how he bowls. Another shot delivery, not a good bowling, but this time the fielder is there. Taken, so reward for KS Ahmed. Is reward for the bowler. That was again a short pitch delivery, a bad delivery, and it was asking to be hit. Qais Ahmed gone off it, but couldn't manage that ball out of the ground. He has miscued that, and the fielder taken that cleanly. So Qais Ahmed gone. It was a 6th wicket. After a very good partnership, he has lost his wicket to Nangyal Khan. So 114 for the loss of 6 wickets. KS Ahmed played a very good innings. 30 of 26 delivery, 2 big sixes and 1 boundary. At the other end, Usman Ghani is continuing, 31 of 42 deliveries. A lot of darts, but the most important thing that he is keeping his cool and anchoring the innings. Malak is the new man. Yes, a wide delivery. He's bowling quick. He's bowling short. He's bowling with a good speed, just to protect himself, to save himself from getting hit. Once again, another short pitch delivery. So I'm pulled away to deep square leg boundary for another single. So Usman Ghani is there. He has got spent a lot of time. He's been there from the start of the inning so far. He has faced 43 deliveries and scored 32 runs with the help of 1 big 6. Hakim Ahmed said this is not a kind of wicket where a batsman straight away hit the ball a long way. You have to spend time in the middle, get used to the pitch, because the ball is sticking in the pitch. Yes, it was raining all the day. It was raining last day as well. So it actually rained a couple of days from the last 2 days, and it's getting tough for the course of the play.
So 18 overs gone, and it's 117 for 6. I would say it's a very good score on the board for SRL after a disaster start by them. They've given away too many wickets at the initial part of their innings, but the last stage, Usman Ghani and KS Ahmed built a very good partnership, and they got their team out of trouble. So now it's 12 deliveries. The matter of 12 deliveries, how many they are going to make on this 12 deliveries? Usman Ghani is the man. Usman Ghani is the man in question. He has to do it. He has to do it for his team. He has spent plenty of time out there. He has got plenty of time out there. He has faced lots of deliveries from the start of the inning. So he will be the man to go after each and every delivery now, to score some big runs for his team and to take the target to a bigger one. Yeah, he's the set man, and he's quite capable of playing the big shots. But the other end, Farid Malik is also very capable to hit the ball a long way. And he's very passionate for cricket. Farid Malik is a good prospect for the future of Afghanistan cricket. Excellent delivery, Abidullah. Oh, missing the wickets, and he was too close to the wicket. He could carry the ball to the stumps, but he missed it. Not a good thinking from Abid. Yes, it's happening. It's happening all over here. It's happening in cricket. Sometimes you miss the wickets from a very close as well. So all these things are part of the game. Usman Ghani is interested to get the strike, and he want to stay on the strike a lot in these last overs. Short pitch delivery and wide signal by the umpire. It was too short and too wide down the leg side as well. They need to take control of extras, because this runs can cost you a match when you're betting. So they have to bowl well in these last 2 overs. Good delivery this time from Abid. So 2 runs taken easily. Abdullah Mazari is very slow there in mid-wicket region. Yes, excellent running between the wickets by Farid Ahmed and Usman Ghani. They've ran really quick, and they've managed to get Usman Ghani back on strike. He's the man, and the SRL team will be hoping that the Usman Ghani stay and face more deliveries at this very end, and to score some runs for his team. Abidullah Taniwal, another flick of the wrist to deep mid wicket, deep square leg boundary, and this time they are restricted only to a single. It's very important to run quickly, especially the first runs, because the outfield is quite humble. So it's never easy for a fielder to collect the ball on the first attempt. So as a batsman, you have to run very quickly between the wickets, especially the first runs. And that way you can put pressure on the fielder. So, like I said before, it's not a ground to play the ground shots, drives. So you have to play big shots, the lofted ones, to get sixes. So the boundaries are not long enough, and short boundaries, and if you connect the ball going a long way, Yes. so you just have to connect the ball well. Yes, outside edge, and this time the ball flies away to the boundary. An excellent delivery, but the bowler will be unlucky. He is unhappy with his luck, but he can't do anything with that. The batsmen are trying to go after each and every delivery, because the overs are ending, and this is the very end of the inning. So they're going after each and every delivery, and that's why they're getting outside edges as well. You could see that often. He's moving in the crease, Farid Malak, but the bowler is restricting himself not to bowl. It was quite lucky for Farid Malak. The ball got the outside edge, and
got the boundary, a vital boundary for his team. They need many more boundaries, especially in this part of their innings. This time backing away to make a room, but good delivery, good thinking from the young man. Abid. Yes, excellent bowling, excellent execution from the bowler. Yes, 19 overs gone and it's 126 for 6. Abidullah Taniwal has completed his 4 overs quota. He's conceded 22 runs and has got 2 wickets for his team. An excellent bowling quota, an excellent bowling spell from the young man, young left arm seamer. He has bowled very well. Usman Ghani is out there, 35 for 45 deliveries, strike rate of 77.78. Usman Ghani is playing well. This is not a kind of wicket where you can hit the ball a long way and time the ball sweetly. You have to spend time in the middle, and he's doing exactly that, Usman Ghani. He's playing 45 deliveries. Normally he's very quick and he's destructive normally, but he knows the wicket and he's doing the right thing by blocking one end. He's not giving away his wicket to the bowlers. Abdullah Mazari is going to bowl the last over. Oh, that's gone straight away. He's been put under pressure, Abdullah Mazari. Yes, this is what it does to you. This is what the stay of the 19 overs does to you. Usman Ghani, he will do more. It will be no surprise if he hit a couple of more sixes as well, because he has stayed till the first over, the first delivery. He's there from the right the word go, and he's going to carry his bat as well. He's batting on 41 runs and he has got a couple of sixes to his innings as well. So the SRL team will be hoping he faced the last 5 deliveries as well, and to get them at least a couple of more of those shots. Abdullah Mazari once again, this time a very good delivery, but he's refused to take a single. I don't. Yes, that's what it does to you. He was overconfident. He was wishing and he wanted to take all strike this over. But Abdullah Mazari, you can't underestimate him. You can't underrate him. He's a good T20 bowler. He's bowling quick. He's bowling good armors, and that's what he can take wickets as well. And talking about Farid Malik, we have seen him play some big hits. We have seen him to play some big shots. He's capable of doing that. He's known for his big hitting, so he can't be underestimated as well. He should be given chances. The single should have been taken, and the result could have been far different now. The new man is in, Naveenul Haq. Are we going to see another 6 from Naveenul Haq? Full toss missed. Whoa, very lucky Abdullah Mazari. Very rarely nowadays you see a spinner bowling the last over of the inning, but he's quite competent, Abdullah Mazari, to bowl the last over. He's not a kind of spinner who can. Good running, very good running, outstanding running. 2 runs taken. He's not happy with the fielder, Abdullah Mazari. He's not a kind of bowler who can spin the ball a lot, and he just bowling with that angle, coming angle. The ball is coming into the batsman, so it's quite tough for a batsman to play him. This time the ball has got the outside edge and the ball is running down to the pens. A quicker delivery from Abdullah Mazari. Yes, and that's why the ball is not turning too much as well, because he's bowling quick, he's bowling fast, and that's why there is no spin as well. So a good end to the over, a good end to the inning. 138 is a kind of score where you can expect some fight on this kind of wicket and on this kind of ground. I would say it's a very good total on this track, because the ball is not coming onto the bat well, and you have to make your own adjustment to play the ball. So it's a very good total. After their start, the start was not pleasing,
but in the middle part of their innings, the Kes and Usman Ghani built a very good partnership, and it's a very competitive total on the board for SRL. Yes, that partnership between Usman Ghani and Qais Ahmad should have been built at the start of the inning or at the first middle half of the inning, and that could have helped them to build a lot more better target. But still, it's a massive total here, especially on this truck, because it's a bit bowling friendly, and it could get more friendly to the bowlers in the second half of the game as well. So they'll be hoping for the same thing that happen and in their favor, and they will be hoping that the conditions goes in their favor and to defend this total. So a very good scoring from Usman Ghani, 41 is made, and Shafiqullah Shapak made 20 runs of 14 deliveries. بیا هم ستړي مه شئ دا چې لومړنی انیس پای ته ورسېده اے آر جي زرمروار روجا لیګ سیالۍ دي نن یې څلورمه سیالۍ وه چې اس آر ایل لوبډلې لومړنۍ توپخانه وکړله او 109 هدف یې ورکړ الفت کرکټ کلب ته دا چې بهترین بیټینګ پکې عثمان غني وکړ 40 منډې جوړې کړې او د الفت کلب له طرف نه نو دوه لوبغاړو دوه وکټې واخیستلې چې عبدالله مزاري 2 وکټې او عابد هم 2 وکټې ترلاسه کړې په ایکسټرا انینګز کې راسره داسې څوک میلمانه دي چې د دغه لیګ او د دغه زمینې لپاره نو شپه او ورځ په ځان یوه کړې وه هڅې کړې وې تر څو دغسې شپنی لیګ جوړ کړي زمینه برابره کړي خپل لوبغاړو ته تر څو نایټ یا شپنی سیالۍ ترسره کړي راسره د دغه لوبغالي بنیادي ښودونکی حاجي صاحب زرملوال تاسو هم ستړي مه شئ خیر اوسئ مننه خیر اوسئ ګوهر صاحب تا ته او قادر جیلاني صاحب ته ستړي مه شئ وایم ډیره مننه او راسره عبدالقادر جیلاني صاحب چې ما مخکې په کمیټۍ کې یادونه وکړله چې د خصوصي سکتور لپاره چې هغوی غواړي چې کرکټ ته وده ورکړي 15 کلنه مبارزه یې کړې ده تاسو هم هرکلی وایي مننه علیکم السلام مننه تاسو ته ټولو ګرانو هیوادوالو ته د حاجي صاحب د هڅو نه مننه کوو سږ کال به انشاءالله زموږ لوبې ډېرې ښې لوبې اوسېږي ډیره مننه حاجي محترم د کوم احساس له مخې مو دغه سرمایه‌ګزاري وکړله او حتی چې څومره موږ ته معلومات دي یعنې هغه د دسترخوان مړۍ دې نمایي کړې ده دلته دې لګولې ده ګوهر صاحب تاسې خو ګورئ چې زموږ اتلان نام خدای څه رقم ځلیږي دوی خولې باسي دوی د افغانستان د ښه نوم دپاره د نړۍ په میدانونو کې ځان ځلی د افغانستان ویاړلی بیرغ ځلی نو موږ دپاره هم پکار ده چې یو څه ورته وکړو نو دا خو ډېر کم دي نو کوشش کوو چې ډېر زیات کار ورته وکړو دې ځوانانو ته شپه ورځ انشاءالله د موږ او د دوی ټول دغه ویاړونه او د افغانستان ویاړلی بیرغ ځلول چې دوی ځلوي نو شریک هم دي موږ نور هم کوشش کوو چې خپلو اتلانو ته کار ورکړو دا خو زه کم بولم نور هم کوشش کوو چې کار ورته وکړو جلال صاحب 15 کلنه مبارزه دې روانه ده پښتو کې وویل لمر په 2 ګوتو نه پټېږي هڅه دې دا ده چې څنګه وکولی شو چې موږ خصوصي سکتور داخل کړو په کرکټ کې تر اوسه پورې دلته هم موږ سره لکه روشان سولر کمپنۍ ده اے آر جي ګروپ دی ستاسو هلې ځلې دي مهرباني تر اوسه پورې څومره کار شوی دی او څومره علاقمندي پیدا شوې ده چې دغسې تجاران راشي او د کرکټ له طریقه خپل مارکیټینګ وکړي زه خو ډېر خوشحاله یم چې خدای دې وکړي چې په دې برخه کې موږ یو څه خدمت کړی وي ولې د ځوانانو لپاره هڅې کول او د دوی لپاره ورزشي امکانات برابرول دا فکر کوم هر سړی دا کار باید وکړي زه په خپل وخت کې لوبغاړی پاتې شوی یم نو دا مې شوق او علاقه ده چې باید ځوانانو ته کار وشي خصوصي سکتور لپاره دا یو ډېر ښه دریځ دی چې دلته راشي او دوی په دې کې سپانسر وکړي زموږ لوبې سپانسر کړي د دې لپاره موږ ښې برنامې هم لرو ځکه دغه حالت به بدلیږي بازار کې به یو کمپیټیټیو حالت رامنځته کیږي رقابتي حالت به وي په دې حالت کې هغه مثلا ځینې تلویزیونونه چې موږ سره کار کولو اوس دا د اریانا تلویزیون موږ سره کار کوي هر هغه تلویزیون چې هغه موږ سره کار کوي باید زموږ شرایط هم په نظر کې ونیسي او هغه وخت به لرې نه وي چې یو وخت کې به د آر سی ایل رایټس په ټولو تلویزیونو باندې هر څوک چې ښه افر موږ ته راکوي موږ به پرې خرڅوو سږ کال یو ځل بیا موږ ډېر ښه امکانات لرو او د شپې لوبې په کې یو ضرورت دی دا زه تل وایم چې دا اوس ضرورت دی په ټوله دنیا کې T20 لوبې که موږ ګورو ټولې ډے نایټ دي نو د ډے کرکټ ډېر کم شوی دی د ټیسټ لوبې په ورځې کې کېږي نو ټولې لوبې په شپې کې شپنۍ لوبې دي نو د دې لپاره امکانات دا ډېر مهم دي
افغانستان غوندې یو هېواد کې چې ډېر فقیر هېواد دی په دغه هېواد کې دا یو ضرورت دی چې باید دغه سیالۍ موږ په دغه شکل برابرې کړو. بله ډېره مهمه خبره دا ده چې هغه مزل چې کلونه نورو هېوادونو په دې برخه کې لګولي دي او مقام ته رسېدلي دي، بیا خوشبختانه چې زموږ ځوانانو دغه مزل په ډېر کم وخت کې کړی دی. بیا هم ستړي مه شئ، دا چې نن مو په سر کې یادونه وکړله چې یو څه تخنیکي ستونزې شته دی، نو اوس انشاءالله تر یو څه حده پای ته رسېدلي دي او خپل همکار احمدزي صاحب ته هم ستړي مه شئ وایم. ډېره زیاته مننه ګوهر صاحبی. نن نو دویمه پاڼۍ ده چې د 139 منډو پوره کولو لپاره SRL لوبډله راغلې چې باید بشپړې کړي. دوی تر اوسه پورې بخت ازمایي، خو که څنګه چې په توپوهنه کې زیات او ښه بیټسمنان ورسره وو، ښه توپوهونکي ورسره وو، تر وروستۍ پورې ښه وځلېدل. اوس توپ اچونه کې هم دغسې لوبغاړي ورسره شته غواړي چې باید دفاع ترسره کړي، نو څرګنده به شي چې دوی څومره کولی شي ښه سیالي وړاندې بوځي او یوازې د 139 منډو دفاع وکړي. البته مطلب هم یو مضبوط لوبډله ده، ښه سایډ ورته ویلی شو، غواړي به چې باید خپله وړتیا دوی په دغه سیالۍ کې ثابته کړي او د پیل لوبه ځان لپاره وګټي. دا چې په نننۍ سیالۍ کې تخنیکي ستونزه رامنځته شوې وه، البته د برېښنا په برخه کې همغه و چې بیا دلته پرېکړه وشوله چې سیالۍ چې ده 19 اوریزه به وي او 139 منډې جوړې کړې وې د RCL لوبډلې، خو هغه هدف بیا نو 140 ته راښکته شو. په 19 اورونو کې به بیا د الفت کلب لوبډله 140 منډې جوړوي تر څو دغه سیالۍ وګټي. یامین احمدزی د بیټینګ دپاره البته د بالینګ دپاره چمتووالی نیسي او په سټرایک باندې بیټسمین دی، نو دا به راته ناصري ووایي چې د پیل توپوهونکي څوک راغلي دي. لومړنی بال به پیلیږي، د سیکنډ انینګز دغه بال یې پلیک کړ، اسانه منډه یې جوړه کړه، بال آن سایډ ته لاړ. د دې یوې منډې په جوړولو سره نو د الفت کلب لوبډلې خپل د منډو هغه لړۍ پیل کړې ده. 19 اورونو کې به 140 منډې جوړی. الفت کلب تر څو وکولی شي په روان لیګ کې لومړنۍ بریا خپله کړي او که چېرته پوره یې نه کړله نو لومړنۍ بریا به وي د SRL لوبډلې. یمین احمدزی دی چې د بالینګ لپاره چمتو دی. تر اوسه پورې یو بال ترسره شوی په سیکنډ انینګز کې او یوازې یوه منډه راغلې ده. ور د وکټ بیا هم چمتووالی نیسي او دې سره بول آوټ، کلین بول. لومړنی تاوان او لومړنی زیان د الفت کلب لپاره او بهترین بال یې وکړ یمین احمدزي. بال دومره زیات سوینګ شه چې بالکل داخل ته راغلی او دې سره بیټسمین آوټ شو. نو د دې سره بیټسمین آوټ شو. اصغر اتلو چې خپله وکټ البته رحیم منګلو البته چې خپله وکټ د لاسه ورکړله، یوه منډه لري او یوه وکټ د لاسه ورکړله. احمدزی صاحب څنګه ارځی پیل دا چې ویشتنځای څه نه څه مدد نه کوي بیټینګ سره، همدغه دی چې دویم وکټ لاسه ورکړه. وړاندې د SRL لوبډلې هم 15 لوبغاړي ژر ژر له لاسه ورکړي وو، څه نه څه زیان یې کړی وو، خو اوس یوازې انتظار کېدلی شي چې دوی د 140 منډو دفاع ترسره کړي. په 19 اورونو کې یمین احمدزی د افغانستان د ملي لوبډلې تیز توپ اچوونکی دی. نن د RCL په سیالیو کې لوبېږي د SRL لوبډلې سره. غواړي چې بخت وازموي، بیا بال ولوبېد ښه انداز سره، ښه ټایمینګ، ښه لیګه پیدا شوه د واډش لانګه په طرف باندې. 4 منډې راځي، بهترینه ټایمینګ، ښکلی کرکټ. واقعیت سره چې یو څه په فرنټ فوټ باندې رالی او دغه بال یې په پلیسمنګ یا خالیګا کې ویسه، په زړه پورې شاټ و، په سرکل کې و، په آف سایډ باندې ډګر ساتونکي ځکه په آن سایډ باندې 2 فیلډران چې دوی بار کړي وو هغه په آن سایډ باندې و، هغه چې دغه موقع نه استفاده وکړه او 4 یې ترلاسه کړه. نوی لوبغاړی نثار وحدت په سټرایک لوبېږي. یمین احمدزی بیا هم بال ترسره کوي، څه نه څه بال لیګ سایډ ته پیچ شو او توپ یې بغیر د منډې ډاټ پای ته ورسوه. ډېر ښه توپ ورته ویلی شو، 5م توپ کوي دا ځل.
خو البته بیا هم د لوبڅارانو لخوا یو بل پیغام راغلی وای چې وخت دومره نه دی ضایع شوی او د روانه سیالۍ به نو بیا شل اوریزه وي، نو یې معنا دا چې هدف به بېرته 129 ته رسیږي. بس دا د لوبڅارانو پیسې ریډي وړاندې هم تا واوروله اوس هم تا واوروله دې پیغامونه راوړه او لیدونکو ته سپاره. نو موږ تبصره کوونکي څه چې لوبڅاران وایي نو دوی د لوبې قاضیان وي. پنځم توپ کوي یمین احمدزی نثار وحدت ته ټاپ ایج خوشبخته دی چې بال د نسلي پښتونکي څلور منډو لپاره لوبېږي. بهترینه څلوریزه څومره لکي مین دی د ګر ساتونکی په ډیر تړمن کې موجود دی خو یو څه ناڅه غلطي کوي او بالاخره همدغه شیبه څلور منډو سره منډې 9 ته لوړېږي. نثار وحدت دی چې پرله پسې ښې منډې جوړی تر اوسه پورې ټولې 8 منډې جوړې کړې، 3 بالونو ته سټرایک کړی، 2 څلوریزې پکې شاملې دي او 216.7 سټرایک ریټ سره، معنا دا چې ښه سټرایک ریټ. وروستی بال کوي یمین احمدزی نثار وحدت ته. دا بال له بیک فوټ سره دفاع شو، د منډې لپاره ځای نه و چې منډه وشي. د سره نو لومړنۍ اورلوبه پای ته ورسېده، 9 د یو ویکټې پر تاوان ناټ آوټ بیټسمنان دي نثار وحدت په 8 منډو باندې او اصغر اتل بیا نو یوه منډه جوړه کړې ده. یمین احمدزی چې لومړنۍ اوور کې 1 ویکټ او 9 منډې ورکړي. دا ځل بیا هم ګورو چې څوک راولي په توپ اچونه کې نورالحق ملکزی. دی به چمتوالی ورته نیسي د آر سی ایل په لړ کې. ډېر مضبوطه لوبډله ورته ویل سلام دوی دواړه خپلو کې سیالي کوي. اس آر ایل لوبډله نن چمتو ښکارېدله، ډېر ښه سټرانګ سایډ یې برابر کړی دی او ډېر ښه لوبغاړي ورسره وو، بهترین لوبغاړي. لا هم په سپین کې ورسره قیس احمد، ظاهر خان چینامن شته، هغه څوک چې د افغانستان لپاره هم ښې سیالۍ کړي دي او خوا کې په سی پی ایل او بی پی ایل او په ستر لیګونو کې لوبېدلي دي. نن به د اس آر ایل سره لوبېږي. نو احمدزی صاحب یوازې دا نه چې په دغه ستر لیګونو کې ولې روجې لیګ یا د رمضان جام سیالۍ هم په افغانستان کې هغه لیګ دی چې یو له حساب شوي لیګونو څخه دی. دلته هم په هر سیزن کې لوبه ترسره کړې ده. نو چینامین هم د لوی سره شته دی، بالنګ لاین هم ډېر قوي لري، دواړه سایډونه قوي سکواډ لري او معنا دا چې د دوی میچ چې دی نو هغه ډېر په زړه پورې وي نندارچیانو لپاره. ویکټ ساتنه کوي یونس احمدزی. توپ اچونه کې دا ځل تیز توپ اچونکی راځي برید احمد ملک. لومړی توپ یې وکړ په ګوډ لینډ کې، ډایرکټ د یونس احمدزي لاسونو ته ورغی. نن نو دوی د سټرانګ سټ برابر کړی دی. چیرې وګورو ګوهر صاحبی په تیز توپ اچونه کې نوین الحق، فرید احمد ملک، یمین احمدزی، درې هغه څوک دي چې پوره حساب پرې کېدلی سي. همدارنګه قیس احمد او ظاهر خان څوکه توپ اچونکي دي چې نن به د روانې سیالۍ په لړ کې د دوی لپاره ولوبېږي. اتل او ورسره بل بیټسمین دی چې لا هم ناټ آوټ دي. نثار وحدت شاټ، بهترین شاټ، په زړه پورې شپږیزه. نندارچیان حتی د خپل ځایونو نه جګ شوي وو چې کیچ والی ولې کیچ نو د سټیډیم نه بهر شي بال. غواړي چې د روشان سولر هغه جایزه لاسته راوړي. ښه ټایمینګ و، یوازې د کلس غږ یې تر نندارچیانو موږ راورسېد. یو مزیدار شاټ، ټکې نه یو بلا خوندور کلس. څومره مزه، مینهوال هم شپږیزې غواړي. یقینا د T20 فارمیټ داسې دی چې بس نو نندارچیان یوازې دا غواړي چې توپونه دوی ته لاړ شي او دوی جایزه وګټي. د روشان سولر شرکت چې کومه جایزه دی ته ورکوي، انشاءالله به د کمنټرۍ نه وروسته به بیا هم ولاړ شو، په کمره باندې به هغه نندارچي هم راولو او جایزه به هم ورکو. بیا هم اصغر اتل په سایک لوبېږي. دا توپ اپیل وشو، غوښتنه وشوه خو لمڅار غلی پاتې شو، خاموش پاتې شو. دغه د اس آر ایل لوبډله بالکل. نو اس ما یو ځل اس آر جي وویل، ټول ملګري خفه دي. انسان غلطي لري، نیمګړتیا کېږي، خو مګر دا هغه څه دي چې دومره باید کلک ونه نیول شي. کومه تخنیکي موضوع نه ده. اس آر ایل یا اس آر جي. نو اس آر ایل لوبډله چې دا اس آر ایل اصل کې په افغانستان کې یو لابراتوار لري چې د روغتیا په برخه کې ډېر مخکښه دی. نو کولی شي استفاده ترې وکړي او دغه لوبډله هم خپله جوړه کړې ده اس آر ایل. بیا هم نو لوبه روانه ده، هوا ډېره یخه ده نن،
په زرملوال کرکټ لوبغالي کې. فرید احمد ملک یو ځل بیا چمتوالی ورته نیسي د سیالۍ بلر کې بیا بال سلو کټ شو د پاینټ په طرف باندې ډګر ساتونکی پر ځای ولاړ دی نه پرېږدي چې زیاتې منډې ورکړي دویم د احساس له مخې لوبه کوي زیات ځیرک ښکاري هېڅ تېروتنه په خپل حساب کې نه جمع کوي همدغسې غواړي چې د 139 منډه دفاع وکړي. د دویم اور لوبه روانه ده خو چېرته پیل دوی ښه واخلي او سرکل ښه ولوبوي. زه مطمئنه یم چې دغه سیالۍ به دومره ستونزمنه نه شي ځکه موږ په دغه وشنځای باندې وګتل چې په لومړنۍ سیالۍ کې 106 منډې جوړې شوې وې د زرمت ایګلز د طرف نه او زرملوال کرکټ لوبډلې 115 منډې دوی ته په جواب کې جوړې کړې. دې بال لپاره بیا هم بیک پټ شو بال یې پشت کړ په ښه توګه باندې اوور ترو شو ځل بیا نوین الحق له خوا نه خو ډګر ساتونکی پر ځای ولاړ دی ظاهر خان پکتین توپ په واقع راوړي نه پرېږدي چې زیاتې منډې وکړي. منډې 18 تر وړ شولې اصغر اتل تر اوسه پورې 9 منډې کړي او نثار وحدت هم بیا 9 منډې کړي دي. دواړه لا هم په لوبغالي کې دي ځوان توپوهونکي دي په وړاندې هغه څوک توپ اچونه کوي چې د افغانستان ټول ولس ورسره اشنا دی. فرید احمد ملک ملي لوبغاړی دی په ګس لاس توپ اچونه کوي. یمین احمدزی په ښي لاس توپ اچونه کوي. دواړه بهترین توپ اچونکي دي. همداسې ده یمین دا ځل نو د روډ اینډ څخه توپ اچونه کوي. په آن سایډ باندې هم ډګر ساتونکي لیدل کېږي خو په آف سایډ باندې ډېر اټیکینګ فیلډینګ دی احمدزی صاحب کو هغه فیلډینګ ته ور ښکلی بال یقینا په زړه پورې بال مکمل بیټ کېږي او بال سیده د وکټ ساتونکي په لاسونو کې پاتې کېږي. درنو لیدونکو تاسو روانه سیالۍ د آریانا نړیوال ټلویزیون پر شیشه باندې ګورئ او ARG زرملوال روجر لیګ سیالۍ دی چې نن یې 4مه سیالۍ ده او د روانې سیالیو مالي ملاتړ کوونکي دي روشان سولر او ARG ګروپ یعنې عتیق الرحمن ګروپ اف کمپنیز ده. د دوی څخه ډېره مننه چې دغه سیالۍ کې مالي ملاتړ کوونکي دي. 2 اوره پای ته رسېږي د روانې سیالۍ دوهمې پاڼۍ او دوی 18 منډې ورکړي دي. فرید احمد ملک او یمین احمدزي او نثار وحدت بیا 9 منډې کړي دي. د اصغر اتل سره ملګرتیا غځوي. دواړه په 9 منډو لوبېږي او وړاندې روان دي. بیا هم د کمنټري باکس اینډ څخه یو ځل بیا واوې نمبر شرټ اغوستونکی لوبغاړی یمین احمدزی چې ټولې له نوم او د لوبې سره بلد یاست د بالینګ دپاره انتخاب شو. لومړني اوور کې 9 منډې ورکړې وې 1 کامیابي ترلاسه کړې ده. اوس نو د الفت کلب ټولې منډې هغه 18 ته رسېدلي دي او خپله یوه وکټ یې د لاسه ورکړې. ریکواټرنګ ریټ کو به د پیل نه وګورو احمدزی صاحب یعنې 6.15 څه کم 7 منډې به په هر اوور کې. یمین ښه انداز سره توپ اچونه کوي. دغه توپ په بیک فوټ سره یوازې ټیپین شو. نثار وحدت د احتیاط نه کار اخلي نه غواړي چې تېروتنه وکړي ولې چې باید حتمن یو ملګرتیا دغه تارګیټ یا هدف د چیس کولو او تعقیب لپاره موجود وي ځکه یو څه اندازه ملګرتیا بري ته رسولی شي. یمین احمدزی بلکل زبردسته بالر دی واقع سره چې ښکلی بال یو ځل بلای بیټ که بیټسمین او بال سیده د وکټ ساتونکي په ګلبس کې پاتې شي. یو څه واک کوي یو ویریشن ورسره دی ځکه تیر توپ یې د وجود خوا تاو شو او دا ځل بال آف سایډ ته و. نثار وحدت هم ډبل مایند شو څه نه څه په ذهن کې نه و چې د ادار توپ دپاره هماغه ټیکنیکل شاټ باندې بوځي. اوور نیمه کوي یمین احمدزی وړاندې نثار وحدت په سټرایک دی. دا بال لیګ ته ولوبېد او کیچ کامیاب. څومره ښکلې توپ اچونه پر ځای ډګر ساتونکی درېدلی چې تر څو کیچ واک ته راولي. ظاهر خان چینامین یا پکتین دویم لوبغاړی نثار وحدت یو کلین هیټر یو خطرناکه توپوهونکی د الفت لوبډلې بیرته ستون کړ بیرته یې واستاوه تر څو پورې دیم د رحیم منګل خواته ورشي. دې سره نو دویم وکټ آوټ او بهترین کیچ لکه څنګه چې احمدزي صاحب بدرګه که واقع سره چې ډېر ښکلی کیچ په شارټ بیکورډ سکویر لیګ پوزیشن کې او دومره آسان نه وي دغسې کیچونه اخیستل. نو دویم زیان و دویم تاوان و د الفت کلب لپاره. یمین احمدزی دی چې پرله پسې په دویم اوور کې هم کامیابي ترلاسه کوي. لومړي اوور کې یوه ویکټ ترلاسه کړې وه دا یې نو دوهمه ویکټ ده.
په زړه پورې بالینګ کوي یمین احمدزی د ده سره نو په وکټ کې هم مرسته موجود ده ځکه بال لاندې پاتې کېږي او طبعا بیټسمین یا د لږ هڅه یې وکړله بال یې صحیح میډل نه کړ پلیسمنګ یې نه کړ هغه و چې یو کیچ یې ترلاسه کړ ظهیر خان او د انینګز ته یې د پای ټکی کېښوسته نن ډېرې زیاتې مضبوطې لوبډلې دي ګور صاحبی ځکه چې اوس رحمان الله ګروپس راغی هر یو توپونکی او توپ اچونکی چې راځي ښایي چې ډېر زیات خبرې ورباندې وشي ځکه هر یو ځانګړی کیریر او کارکردګي لري یمین احمدزی فرید احمد ملک نثار وحدت رحمان الله ګربز عثمان غني شفیق الله شفق ټول هغه څوک دي چې پوره حساب به برکېدلی سي یمین غواړي چې پر لبسي په ډګر ساتنه کې تغیرات راولي لکه څنګه چې تیر ځل په سم ځای کې ډګر ساتونکی موجود و که چې ورته ونیوه سټرایکر لوبغاړی بیا هم نوی بیټسمین دی تر څو چې سیټ کېږي لومړنیو کې به په دفاع سره لوبه کوي اوس نو دوی لومړیو کې دغه ستراتیجي غوره کړله تر څو تیزې منډې جوړې کړي خو اوس یو څه سلو لګی دي مجموع کې نن ویشتنځای د روانې سالې په لړ کې د بیټینګ دپاره سازګار او برابر نه دی که چیرې یو څوک ښه سیالي کوي دا به یوه ستره وړتیا وي چې باید ترسره یې کړي ځکه نن هر لوبغاړی ژر ژر بېرته ستنېږي بیا هم یمین احمدزی چمتوالی نیسي د ګربز پر وړاندې دا بال لیګ سر ته کراره ولوبېد تر څو له ځانه یوازې پوسټ کې او بچ کې او بالاخره سینګل راولي 5 توپونه وشول د درېیم اوور 19 منډې لوړې شوې وروستی بال به کوي دا ځل ګورو چې یو ځل بیا څه کوي دا ځل چمتوالی ورته نیسي وروستي بال لپاره به یمین احمدزی تیاری ورته نیسي پر وړاندې اوس سټرایکر لوبغاړی نثار وحدت ښکاري ځکه چې اصغر اتل وړاندې وسوځېده پر ځای باندې رحمان الله ګربز راغی ګربز نو د افغانستان په 12 کلونو ټیم کې و په داخلي سیالیو کې هم ښه ځلېدلی وروستی بال کوي یمین احمدزی دا بال د پشت کولو دپاره هڅه وشوه خو ناکام راغی توپ په ډېر ښه انداز سره مستقیما کیفر ته ووته خطرناکه بال و څه نه څه کویک و د فاست بالر همدغه ښه والی وي چې هم ورسره سوینګ موجود وي هم ورسره خوا کې دغه توپونه زیات تیز ترسره کړي کولی شي لوبغاړي ناکام او بیټ کړي توپ باندې هم د کور ډرایو دپاره هڅه وشوه چې باید پشت کې او یا هم ډرایو ترسره کړي بال باندې سینه واچوي خو هېڅ نتیجه یې ورنه کړه 18 توپونو باندې 19 منډې همدغه شیبه ورکړي دي روانه سیالۍ کې چې د RCL سیالۍ دي ARG عتیق الرحمن ګروپ اف کمپني د دې مالي ملاتړ کوي او سیالیم د SRL لوبډلې ده SRL د الفت سره سیالي کوي چې دوی 139 منډې ټارګټ پوره کول غواړي بیا هم چپلاسې توپ اچوونکی د لبسان لخي اړخه راځي فرید احمد ملک لومړی توپ یې ګل لینت کې وکړ وجود ته راجیګ شو خو لوبغاړی یوازې په دفاع باندې مجبور و د پایلینګ په طرف باندې توپ ولوبېده ظاهر خان چینامین یا فکتین پر ځای ولاړ د بال مخه کوي یوازې اسانه سینګل جوړېږي سټرایک تغییر شو د ګربز او د نثار وحدت له منځه مجموع کې منډې 21 لوړې شوې کار دی چې باید په 101 توپ سره 119 منډې دې جوړې کړي دوی به وړاندې ځي نثار وحدت اوس سټرایک ته راغی چا چې 9 منډې کړي دي ډګر ساتنه کې یو بشپړ تغییر معلومیږي یو لوی تغییر معلومیږي ډیپ سکوال لیګ ته سید شفیق الله شفق بهر کېږي تر څه پورې ډګر ساتنه کې مشکل نه وي فرید احمد ملک نه غواړي چې کومه تېروتنه وکړي او بالاخره غواړي چې یوازې کامیابه توپ اچوونکی څومره ښکلی شارټ پیچ للڅار وارنینګ ورته ورکړ که چیرې بل دغه توپ وشي نو د نو بال لاس به اوچت کړي للڅار به فرید احمد ملک ته نو بال ورکوي ځکه دا خطرناک توپونه نن زیات ستونزمن وي لوبول اسانه کار نه وي په یو اوور کې دویم بال بیا نشي کولی او دا نو رولز او قواعد دي چې ICC کرکټ نړیواله شورا ورکړي دي بیا هم چمتوالی ورته نیسي فرید احمد ملک د لوبڅار لکې اړخه راځي دې بعد د کټ کولو هڅه وخو ناکامه راغی نثار وحدت 9 توپونو سره یوازې 9 منډې کړي دي 2 څلوریزې پاڼې کې شاملې دي رحمان الله ګربز غواړي چې باید یو مشوره ورته ورکړي تر څو نثار وحدت د
فرید احمد ملک په وړاندې په توپوهنه کې حتمن د یو ټیکنیکل ګیم او کرکټ نه کار واخلي دا چې برلاسه کېږي او که نه دا به د وخت فیصله یې ولري چې ویشتن ځای څه سازګار نه دی د بیټینګ یا د توپ وهونکو لپاره 109 منډه دفاع کوي د SRL لوبډله دا بال هم ګونډن کې پیچ شو ډېر زیات کویک خوندوره توپ اچونه توپ د یونس احمدزي په لاسونو کې ښکاري فرید ملک د جذبې سره توپ اچونه کوي د سترپیکر سره بالینګ کوي نه غواړي چې غلطي وکړي نو د ARG RCL د سیالیو څلورمه سیالي ده څوک چې مالي ملاتړ یې کوي نو هغه ARG ګروپ کمپني ده څلورمه سیالي کې چې نن یې اولپت کلب کوي د SRL لوبډلې سره په روانه سیالۍ کې ډېره ښه سیالي شوې خوندور لوبغاړي د هر یو سره شته ډېر زیات حساب پرېږدلی سي دا بال لاندې پاتې شو یونس احمدزي په واک کې راغی خو کمبیک کمزوری ښکاري خپله سیدي په ونه کړه زهر خان ځان ورسوه د بال مخه یې ونیوله بالاخره یوازې سنګل لازي خو لوبڅار د بای منډې اشاره کوي چې یو بای منډه به فرید ملک هم یو څه اندازه ناخوښه او خفه معلومېږي دغه توپ نیونې څخه ځکه چې یونس احمدزي وړاندې ښه توپ نیونه وکړه د شفیق الله شفق په شتون کې یونس احمدزي نن ویکټ ساتنه کوي ځکه هغه هم ډېر زیات بهترین ویکټ ساتونکی دی فرید ملک د څلورم اوور وروستی توپ کوي دا ځل بولټ هیڅ چانس نه و څومره خوشحاله ښکاري فرید ملک دا ځل یې رحمان الله ګربز کلین بولټ کړ مستقیمه نتري ویکټ وویشته بیرته یې واستاوه یو ښایسته منظر مزیداره توپ اچونه شانداره توپ اچونه او اوس یې د بریا لپاره یو ګام یو قدم مخکې راواخیست او ثابت یې کړه چې باید څنګه وکولی شي نن SRL بریا ته ورسوي روانه سیالۍ کې د SRL لوبډلې مجموع کې 21 منډې کړي دي 4 او راپای ته رسېدلي دي او 3 لوبغاړي زیان یې کړی څه کوي د پنځم اوور لپاره څوک رابلي خو په لوبغالي کې هم ګوهر صافی هلته نو تللی دی تر څو پورې د لوبې جریان کې مرکه وکړي او هغې ته به هم ورځو څو پورې چې تخنیکي ملګري ورځو ګوهر صافی ته لوبغالي ته ورځو لکه څنګه مو چې یادوري کړې وه چې په روان لیګ کې یو نوی اپشن پال شوی و چې نندارچیان هم کور ته خوشحاله ولاړ شي نندارچیان چې ناست وي او هغه توپ چې دوی په طرف باندې ځي او دوی کیچ ونیسي دوی دپاره نو بیا جایزه په نظر کې نیول شوې وه ستاسو نوم زما نوم خلیل ګربز دی ګربز صاحب تاسو هم کیچ واخیسته که نه کیچ مو واخیسته کیچ د په کوم هدف لپاره واخیسته بس کیچ مې دا واخیستو چې د روشن سولر څخه ډېره مننه کوم چې دوی داسې یو نوی ګام کړی دی چې د تماشاچیانو لپاره او موږ د تماشاچیانو څخه غوښتنه کوو چې راشي دلته خپل لوبغاړي تشویق کړي او داسې جایزې واخلي مننه تبریک دی دا ستا ډالۍ ده د روشن سولر کمپنۍ لخوا هڅه وکړه چې راشي نور کچن هم والي داسې ډالۍ ډېره مننه خوشحاله اوسه هغه جایزه یې ورکړه چې د کیچ نیولو په صورت کې لاسته راوړې وه روشن سولر شرکت دغه جایزه ورکړې بیا هم توپ بټه میچ شو خو مګر کامیاب رننګ کول غواړي مګر ناکام راځي دوی غواړي چې سټرایک بدلون وکړي خو ناکام راغله ځکه لوبغاړی به بیرته ستنېږي مس انډرسټینډینګ موجود دی د یس نو کار کمزوری دی ځای ته ونه کتل شول ځان یې رسول غوښته چې سټرایک ته ورسېږي خو کامیاب رانغی بالاخره دا ځل څلورم لوبغاړی بیرته ستنېږي یمین احمدي توپ اچونه وکړه توپ بټه میچ شو صحیح میډل نه شو لوبغاړي غوښتل چې
سټرایک ته بدلون ورکړي کوم چې نوی لوبغاړی راغلی و امان ربیکي د نثار وحدت سره د ملګرتیا غځولو په موخه مګر د لپاره هم نور ځای نه و چې نثار وحدت سره پاتې شي. نثار وحدت داسې ښکاري چې بېرته ستن شو ځکه نثار غوښتل چې سټرایک ته راسي. امان ربیکي په سټرایکو د سنګل لپاره اراده وکړه کامیاب رانغی چې دغه منډه خپل حساب کې او د لوبډلې په حساب کې جمع کړي ځکه توپ یې دومره حتی نه ورسوله چې سنګل لپاره ځای وي. هیڅ دوی لپاره یس نو کال صحیح نه و. مس انډرسټینډینګ وشو تفاهم موجود نه و. رن آوټ سره لوبغاړی بېرته ستون شو. پر ځای به وګورو چې څوک یې رالېږلی لوبغاړی ده تر څو پورې د نثار وحدت سره ځان یو څه برابر کړي ولې چې نثار وحدت ښه سیالي کړې وه. د ټولو ښې منډې ورته ویلی شو په دغه سیالۍ کې نثار وحدت کړې وي. هغه د امان ربیکي سره په رن آوټ کې وسوځېده. یمین ښکلی بلیک شانداره کرکټ زبردسته گیم 4 منډې راځي ډیپ میډ ویکټ ته. یو ښکلې لوبه کوي. نوې توپوهونکي پیل په ښه توګه باندې وکړ. نوی لوبغاړی رحمان الله زدران دی. رحمان الله زدران لکت نه ښه معلومیږي. د یمین احمدزي پر وړاندې توپ ته وکتل او بالاخره ښه لګی پیدا کړه پلیسمنټ یې پیدا کړ او خپل راتګ یې په 4 منډو سره ثابت کړ. 26 منډې کړي دي د الفت لوبډلې د SRL پر وړاندې. نن سیالۍ کې غواړي چې دوی 139 منډې هدف بشپړ کړي. دا به نو د نوین الحق یمین احمدزي ظاهر خان پښتین قیس احمد پښتون کې څنګه یو ځل بیا ګولډن کې پیچ بهترینه باونس ښه باونس ښه ایریا کې توپ پیچ شو. لوبغاړي یوازې توپ لیفټ کړ پرېښوده ځکه هېڅ هم ورسره په واک کې نه و چې باید پاتې شي. دغه سیالۍ د ARG عتیق الرحمن ګروپ اهم کمپنۍ لخوا نه ټیډر سپانسر شوي دي. پوره سپانسر مالي ملاتړ دوی کړی دی او د روشان سولر لخوا نه د دې مالي چارې سنبالېږي. دا ځل یې بال کټ کوي. ښه پلیسمنټ ښه ګزار ښه راتګ ښه بدیل د تیر توپ 4 راځي ډیپ ایکسټرا کور ته. معلومیږي چې رحمان الله زدران یا بهترین لوبغاړی دی. وړاندې توپ یې ډیپ میډ ویکټ ته ولوباوه. دا ځل یې توپ په ډیپ ایکسټرا کور ته واخیست. یعنې دی نو د هر اړخیزې لوبې یو توانایي ابیلیټي قابلیت په واقع لري. یمین احمدزی خاموش و هیڅ غږ یې ونه ویست ځکه چې د توپونو لوبول اسانه کار نه وي. شارپیچ توپ اخیستل دومره ښه ټایمینګ سره یو کلاس ګزار او 4 منډې په حساب کې او د ټیم لپاره جمع کول نو اسانه کار نه وي. یمین احمدزی وروستی توپ کوي. مجموع کې دوی 30 منډې کړي دي د الفت کلب په روانه سیالۍ کې. دغه توپ بیک پورټ سره پشت کړ ډیپ پوینټ ته کټ ډګر ساتونکی ځان رسوي د ډیپ تن مین نه تر څو پورې توپ د ګلې څخه ووته بیک اور ګلې ته تیر شو. بالاخره د ډیپ پوینټ او د ډیپ تن مین ترمنځ بېرته راستنېږي د سنګل لپاره بدرګه شو. مجموع کې دوی 32 منډې ورسولې. تیر توپ باندې 2 منډې لاسته راوړې وې رحمان الله زدران. 32 منډې کړي دي په روانه سیالۍ کې الفت کلب د SRL پر وړاندې. رحمان الله زدران 10 منډې کړي دي. امان ربیکي بیا تر اوسه پورې هېڅ منډه نه ده کړې. د یوې منډې لپاره یې کوشش کاوه زحمت یې کاله قدمونه یې واخیستل خو ناکام و. نثار وحدت یې بېرته واستوه. رن آوټ پکې رامنځته شو. 139 منډې پوره کول غواړي دې په روانه سیالۍ کې. ښه راغلاست شیر الله افغان او همدارنګه حکیم احمدزی تر څو د انګلیسي ژبې تفسیر درته وکړي. Thank you so much, Mr. Badam Ahmadzai. So a great contest is going on in the middle. Ulfat and SRL. Target of 139. And in the chasing, they're having problem. They lost 4 wickets. They required 107 runs of 90 balls. So it's going to be very tough for them to
get to their target, but they need a partnership to get closer to their target. Especially these pair, Rahmanullah Zadran and Aman Rafiki, both got talent, experience, and talented batsmen. Rahmanullah Gurbaz to partner him, so they need to continue. It's time for them to play the ball through the gaps for ones and twos, to get set and to get their eyes in, to get used to the wicket. This is not a kind of wicket where from the word go you have to play your big shots. Isn't it, Akim? Yes, definitely it is. It's quite tough for them to get going under these kind of conditions, floodlights. Lots of the players are not known much with the floodlights, but still they're getting going here. It's quite a good sign here. Kaisa Madisarani is hammered down the ground for boundary. He's welcomed with a boundary. An excellent start for the batsman in this over. It is a quite dramatic start here. Yameen Ahmad Zain, Farid Ahmad has bowled very fast and furious spells. And they've got the batsmen, they've restricted the batsmen to quite a good score in the first few overs. But still some boundaries came in, and the scoreboard is also taking, and the runs are coming. But at the meantime, the wickets are also there with the bowlers. This time short delivery from Kais Ahmad. Not a good delivery. It's very difficult for a leg break bowler to pitch the ball in the right area, especially at the start of his bowling quota, because it's very cold. It's not easy to spin the ball when it's cold. The weather is steaming. It's very cold here in the capital city, Kabul, and it's also dew on the ground. So it's making tough for spinners to grip the ball. You can see the towel. Yes, the towels are all over there with everyone out there in the field. The ground is wet, the outfield is wet, down the ground once again, but a very good stop from the bowler, Kais Ahmad. He's hurt himself. Hope he's okay and get going. So the towels all are there with each and every fielder. They're getting the ball drier. They're trying to get the ball drier because the conditions are not helping them. The conditions are not supporting them. So they have to make all the conditions in their own favor. The ground is wet. It's very difficult for the bowlers to grip in and to bowl in the right areas, especially for the leg breakers, which is very tough. A good check drive, another misfield here. We have seen in the first innings plenty of these misfields because the ground is wet, the grasses are wet, the ball is getting wet, and it's making it tough for the fielders to grab the ball clearly. Kais Ahmad is a very smart bowler and world-class spinner, and he can spin the ball, but on this track there is not much help for spinners to grip the ball. But don't forget, Zahir Khan is also there in their side this time in the slot. 1 run's taken, so good going, both the batsmen after losing 4 wickets. Rahmanullah Zadran and Aman Rafiki, the captain. Yes, both boys are well-matured boys, and they've played some big cricket. They're known with the conditions. They've had, they've been there in the last times as well in such conditions. So they're well known with these conditions. Hope they get going and make the game a bit watchful here. So the field restriction is over after 6 overs. So it's going to be very interesting after this 6 overs, because 5 fielder is going to be outside the circle, which is going to be difficult for a batsman to get boundary. But we are keep mentioning about this ground. The boundaries are short, and you have to hit the ball a long way, and it's a ground where you can hit a lot of sixes. So the outfield is very heavy. The ball is not going to the boundary very quickly. So on this ground, you have to hit a lot of sixes to
get to their target. Farid Malak is going to bowl from the other end. Good timing. Straight to the fielder there. Aman Rafiqi is looking good. He's timing the ball sweetly. And a lot of responsibility on his shoulder because he's leading the side. So he need a captain innings for his team. In this RCL. Yes, a change of end for Farid Ahmed. He was bowling from the road end, but now he's bowling from the pavilion end. And the captain is trusting him from this side as well. And Aman Rafiqi has got a big responsibility upon his shoulders. He's leading his side, so he has to be a role model for his players. And to see him another check drive, but missed it completely. Playing a mistake from the Rahmanullah Zadran. Rahmanullah Zadran is quite promising batsman. He has played first class cricket from Misainak region as well. Now he's here playing Ramadan Cricket League. He's playing for Ulfat cricket team, and he's playing quite a different role and quite a different format here. Playing under floodlights, playing T20 cricket is quite different from the first class cricket, from the red ball cricket. So it will be very, pleasing to see him perform well. Short delivery, pulled away, but straight to the Run out chance, but missed it. Oh, it would have been a big loss to Ulfat cricket team if the wicket hit, but fortunately for Rahmanullah Zadran that he's still there. So you have to grab these kind of opportunities to put pressure on the opposition team because the target is not big. Once one partnership gets going, so it's not going to be too long to get to their target. Yes, being on the fielding side, and then you have to grab these kind of opportunities. Look at that, another quick single, another run out opportunity missed, and here overthrows are coming as well. So being on the fielding side, you have to take these opportunities, you have to grab these opportunities. And these opportunities are rarely coming. They're not coming all the times. They're not coming on each and every delivery. They're coming once in 4 or 5 overs. So you have to grab them, and when the batsmen are doing mistakes, so you have to make them you have to count them in your favor, and that's what the boys are doing. They are ecstatic, and they're excited as well. They're looking forward to it. Farid Ahmed, short pitch delivery, and it's pulled away nicely toward the wide fine leg region. 2 runs taken. So never forget the support of the companies that they are financing this tournament, and their passion for cricket to support cricket. The Roshan Solar company, and we got the RJ company for Atikur Rahman group of companies for supporting this tournament. So we want them to keep supporting the young talent of Afghanistan cricket, and these kind of tournaments are very crucial for players to get used to the floodlights, which is a very good opportunity for young players, especially for the likes of Rahmanullah Zadran. Like you said before, that he was playing a red ball cricket, and now he's playing under floodlights here in Zarmalwal Cricket Stadium, and he's experiencing something new. So for these kind of youngsters, this is a good platform to show their talent. So all the selectors and the coaches are sitting here, and they're knowing the players, and they're picking the players. Rai Samaze is there, the head coach of the under-19 team, and Bacha Hussain, the member of selection committee, and Waliamin, Aji Waliamin, and Macha Saleman Khel, and many more. They're watching these young players from the sideline to show their talent, and definitely Rahmanullah Zadran is the one. He's timing the ball well. It's a difficult pitch to time the ball, and he's doing that with ease. So these kind of tournaments are very crucial and very important for young players to show their talent.
outside edge and fallen short of Yamin Ahmad Zayed, the third man. An opportunity. The Amanullah, he is lucky the ball didn't carry to Yamin Ahmad Zay. Yes, the contribution of the companies, the contribution of the sponsors are really appreciating in these formats, in these kind of leagues. It's everyone have got their contributions. The companies, the sponsors, the organizers. So it's they're helping it. Hammered down the ground. And only a single it could be. No, they're running quite hard and it's a couple of runs. Very good running between the wickets. It's very important on this ground. You have to run fast, especially the first runs. You have to put pressure on the fielder because the outfield is just a bit pumble and it's not easy for a fielder to take the ball on the first attempt. So you have to be very aware of that case. Qais Ahmad bowling the googly and good delivery from Qais Ahmad. He's a world-class bowler and he's been playing in the CPL, BPL and in the T10 League in Dubai and it's a big occasion for all the young players to show their talent and playing against Qais Ahmad is going to be difficult. Yes, Qais Ahmad is nowadays, a big T20 star all around the world. He has played Caribbean Premier League. He has played Bangladesh Premier League. He's been there in the T10s as well. But nowadays, just a few months ago, he has promoted himself into a very big league, almost the second biggest league of the world, Big Bash League. He's represented Hobart Hurricanes out there. He's played some great cricket out there as well. So as you mentioned, a direct hit could have been dangerous for the batsman, but it missed. Another run taken in the result of overthrow. So as you mentioned, it's a massive opportunities for the other youngsters, for the other local players to play against him. His T20 bowling abilities are very good, and that's very useful for him and for the T20 cricket as well. So if the boys are playing against him, if the local boys are playing against him, and if they are playing well against him, that will be a very good sign for our T20, for our cricket, overall cricket, not only T20 cricket, for overall cricket, because Qais Ahmad has got some great experience from playing international leagues. Hammer down the ground. The fielder is trying to get under it. And wow, wonderful catch from the fielder there at widest long on region. The ball went very high and he kept his eye on the ball till the last moment. Good technique to take the catch. I think there was Usman Ghani or Shafiqullah Shafaq was there. He's always a live wire in the field. He's a good fielder and took a wonderful catch to get rid of Rahmanullah Zadran, who was looking great. He was looking good and he was timing the ball so well. But a tossed-off delivery from Qais Ahmad, and he went for it, and the ball went a long way, but didn't clear the boundary there. So it's another big wicket for SRL in the context of the game at this stage. So the captain is still there, Aman Rafiqi. He's struggling, but he's doing his job for his team, and he need to stay there till the last moment. Yes, another big wicket for the SRL team, but it's no surprise to see Shafiqullah Shafaq getting catches like those. He is known for his good fielding, for his good catching abilities. So it's quite tough. The grasses are very wet, the ground is very wet. It's quite tough to run those 20 meters and then to grab that opportunity. It's very good, and it shows his 100% commitment out there in the field. You talked about Amanullah. Yes, he's there. He will be there because he's got a big responsibility upon his shoulders. He has to lead his team. He has to be a role model for his players. You guys, I'm still here, and you guys should follow me. I will try my best to get you guys home and to get the win for you guys. So he has to get support from the other end as well.
he has to use his experience. He's been playing domestic cricket from almost 10 years. So he needs to use that experience to good effect, especially in these kind of contexts. So he has to build innings. They got some good talent coming up, especially young players. They have unknown players, but they are mighty effective in T20 cricket. But just the captain has to stay in the middle. Yes, I have seen him play domestic cricket from a very long ago. You know, when the Alokozai Kabul International Cricket Stadium was inaugurating, then I was there among the spectators, and I see him play in that inaugural T20 game as well between the Afghan national and the national under-19 teams. Outside edge, and it's running away to the boundary. So Naveenul Haq has been welcomed with a boundary here. Naveenul Haq is another Afghanistan international player. He has represented Afghanistan national team as well. So he's here, and it looks how good team this SRL is. They've got many more international players of Afghanistan. They've got plenty of experienced players. You can see Afghanistan Test cricketer Yameen Ahmad Zai out there. Afghanistan international player Farid Malik. Qais Ahmed is there. This is quite clear, Akim Ahmad Zai. When Nurul Haq Malik Zai is leading the side, so you have to expect these stars in his team. He's always making a strong team for tournaments. Nurul Haq Malik Zai. Good running between the wicket. Very good running between the wicket. The fielder was a bit slow in the deep end. They got 2 runs. So good running between the wicket. They have to take these singles, these 1s and 2s, to put pressure on the fielders. This is the way to get closer to their target, and then you have the options to go for the big shots. Yes, if now in these overs, if the ball is not coming well on the bat, if the big hits are not being hit well, so you have to focus on the 1s and 2s, on rotating the strikes, on just go on, tick around and push for singles and couples. Just build the partnership, build the inning, and then the bad deliveries are there, and they will be definitely coming. Not a bowler can bowl 6 full deliveries, full good deliveries, but he's there to bowl 1 or 2 bad deliveries as well, and then you can just target those 2 bad deliveries and smash them out of the ground. The score will be there. And cricket is not only that you have to hit every ball out of the ground. Definitely. You got to have the skill to play the ball through the gaps for 1s and 2s. That's very important. It's great aspect of the game. You cannot hit every ball out of the ground. So you got to have these shots to play the balls through the gaps. So a good batsman have all those shots, the ground shots, and then when the ball is there in the slot, you can go for it for a big shot. So Aman Rafiqi is there, and the team is hoping that he need to stay there. Yes. And it's going to be quite streaky for the opposition team if he hang there till the last moment, because he has the ability to play the big shot. He's a small man but strong to play the big shot. Yes, cricket isn't all about the bodies of the body structure of the players. We have got some very small players from the body's perspective, but another's a great shot, a good cut shot executed, but only a single. Good work from the fielder at the deep. So it isn't all about the size of the players. It is. Big players are there, and it makes it easy for them. But you can't underestimate the shorter players and the smaller players as well. They're there to use their experiences, to use their knowledge of the game, and to go about to go for runs, to play some shots, and find the gaps, just to tick around and go after the runs. Look at that shot. That's a perfect example of what I was saying.
Amanullah Ghaznavi. Yes, he is getting going. He is playing quite good shots. So it isn't about the size of the players really. It's just about the tactics. It's just about the techniques. How better you utilize your shots, how better you utilize your experience, and how better you use the conditions in your own favor and get going. Exactly. It's a good analysis, Kim Mohammad Zai. Commander Piki is short, but he got the shots to play. Big shots and the ground shots. That's what I like about him. Nengiale at the other end is also another talent coming through the rank, and he's also a very good player, Nengiale. I've seen him playing some great innings, and this is the time. This is the big occasion for the team to get to their target. Yes, it's quite pleasing to see these kind of players. It's quite pleasing to see these kind of players coming in through the ranks, and they're showing themselves. They're showing their talents here in this level. So it's quite good to see. It's it's a promising future for the Afghanistan cricket as well. If the players are good, if the good players are coming to the ranks, if the good players are coming. If players like Nangyal, who is a good left-arm spinner, who is a good left-hand batsman, who has played decent cricket during his career, his short career, so it makes someone feel like the future of cricket is safe. A flick of the wrist, and it's all over the fielder, the deep mid wicket. So an excellent shot from Amanullah Ghaznavi. So it makes me to talk again and again about the abilities of Amanullah. That the cricket isn't about the tallness, is it about the size of the players? It's just about the techniques, just about the tactics, how you better utilize them. Okay, Mama Zaid, was an easy ball for him to hit the ball. It was in the slot. He just swung his bat and the ball went very high to the boundary. This time the ball is in there. The fielder is there. Has he taken it? No, he hasn't. He hasn't taken that. He's just fallen short of the fielder. But you can't blame the bowler as well, because the ground is wet, the outfield is quite wet, the ball is not quite gripping out there in the hands of the bowler, and then being a left-arm Chinaman as well, that's the most difficult bowling in the cricket field. Exactly, like you're bowling from someone in hand, Yes, yes. Chinaman is a difficult ball to bowl, and it's also the ball is coming out back of the hands. Yes, it's coming back of the hand. It's quite unorthodox. So. Yeah. Good delivery upfield, and that's out. Another wicket down. He was playing the sweep shot, a hop sweep shot, I would say, and the umpire is not hesitating. Straight away raises his finger, and Nangyal is so he's gone. 6th wicket down. Yes, that's how you come back. Being an international player, being a captain player for your country, and then being hit for 6 in the first delivery, and then another lofty shot, and then you come back like that. It isn't surprising for me. Seeing Zahir Khan playing that well, bowling that well, and being hit for 6, and then coming back and taking a wicket isn't surprising at all. You can expect that from a good bowler, and that's what Zahir Khan has for you. He's a striker bowler, Zahir Khan. He's also been playing a lot of leagues. Zahir Khan played in the BPL, I would say, and in the Afghanistan Premier League, and he was there in the IPL, but he got injured. Yes, he was there in the Vitality Blast as well. He was playing the England T20 League as well, and then he was part of the Rajasthan Royals squad last year as well, but unfortunately he has got injured,
and couldn't manage himself to play that league. Abdullah Mazari is out there. He's swinging. He's quite an entertaining player out there. He's always chatting around with bowlers, and he will be hoping to hit a couple of big shots. Abdullah Mazari, I seen him in one of the edition in the RCL. He got 16 runs in the last over and win the match for his team. And this is gone. It's a huge one. What a shot. That is a beautifully done. Abdullah Mazari. Great shot from Abdullah Mazari. It was in the slot again and he hit it out of the ground for a massive six. So we are giving a couple of awards for most boundaries, and is going to be the one to get the gift of for most boundaries. Abdullah Mazari. Yes, Abdullah Mazari is quite an entertaining player. I have mentioned that before as well. He has the ability to strike the ball quite cleanly. He has swung that way out of the ground. The ball was going, and that's gone out of the stadium here. A new ball taken. Once again, another huge heave out there, and only a single taken this time. Is he going to be the man for the team to win the match for his side? Abdullah Mazari. He was unhappy that he didn't middle that ball. Abdullah Mazari, he has the ability, but he's not a regular batsman. You can't expect a lot from Abdullah Mazari. This time swivels and nice shot. Short delivery and another boundary. This is the advantage of a short man. You can foot the ball through the gaps quite easily. So the score moves to 78. 78 for the loss of 6 wickets over 10 overs. So there still required lots of runs. So Abdullah Mazari need to stay there with the captain. So 60 balls and 61 runs is required. 60 balls required to 61 runs. Went to Ulfat club. Quite a tough job for the batting side, because they have lost plenty of wickets in the first half of the inning, and they have got plenty of runs to chase down. It will be interesting if Amanullah Ghaznavi gets going and chases this target for his team alongside Abdullah Mazari, who is swinging really hard at the moment. His intention is quite clear to go for the big shots, Abdullah Mazari, and it's a good strategy, I think. And he's not a kind of batsman to play the ball through the gaps. He has that ability to play the big shots, and we already saw that big six against Zahir Khan is not easy to put away Zahir Khan, but he did it quite easily. Abdullah Mazari. Naveenul Haq is going to bowl his second over. This time, good delivery, nicely played, run out chance. Got to the crease, Abdullah Mazari. He's very entertaining. So we got Gauhar Sape and Badam Ahmad Zai in the come box. ډیره زیاته مننه محترم افغان صاحب او ورسره حکیم احمد زای صاحب نو چې په انګلیش ژبه مو تبصره وکړله. نړۍ مننه. زم ترې مننه کوم کور وطن. خو احمد زای صاحب را سره په کمنټري باکس کې دی او په روانه سیالۍ به نو بیا تبصره کوو. څنګه ارځئ روانه سیالۍ؟ لار څه وړاندې خو د مزاري شپږیزه مزیداره وه، ځکه دی از باولر لوبېږي، خوندوره شپږیزه یې ووهله. دی غواړي چې د امان ربیکي سره ملګرتیا وغځوي. په وړاندې نوین توپ اچونه کوي، دا توپ بیک پورټ سره یوازې دفاعي انداز سره ولوبېده. امان ربیکي دا ځل بېرته ستنېږي، نه غواړي چې غلطي وکړي، ځکه وړاندې تېروتنه وکړه. دغه سیالۍ کې نثار وحدت رن آوټ وسوځاوه، اوس نه غواړي چې بیا نه څوک رن آوټ کړي، ولې چې لوبډل مشر دی باید د لوبغالي کې پاتې شي. همداسې د نو لوبه لا هم روانه ده، خو پرېکړه نشو کولی چې کومه لوبډله برلاسې ده. ولې دا T20 سیالۍ ده، کېدلی شي یو ور ټارګټ شي، د لوبې نقشه بدلېدلی شي. روانه سیالۍ کې 58 توپونه باندې 80 منډې پکار دي، خو 4 لوبغاړي په واک کې دي د الفت کلب.
مجموع کې 9 اویا منډې شوي دي، 6 لوبغاړي لاس ورکړي دي. دا توپ ګډ لین کې ورته پیچ شوی، یوازې بیک فوټ سره کټ یې کړ د درمیان په طرف باندې. د دویمې منډې جوړولو هڅه، رن آوټ چانس، او دې سره داسې ښکاري چې رن آوټ بچ. مس فیلډ یې وکړ شفیق الله شفق، نوی ژوند یې ورکړ امان ربیکي ته. همداسې یو خطرناک بیټسمین چې عبدالله مزاري دی، لا هم په راوتلو سره یوه لوړه شپږیزه ترسره کړې ده، او که چېرته پاتې شي نو خامخا لوبه یو داسې حالاتو ته وړلی شي چې یو ځل بیا د الفت کلب هغه امیدونه پیدا کېدلی شي، دوی یو ځل بیا اطمینان ته تللی شي چې دغه سیالۍ په لاس کې ولي. ما مخکې یادونه کړې یو ور په کار ده چې ښه ور ټارګټ کړي نو سیالۍ به ډېره اسانه شي د الفت کلب ته. یو اتیا منډې کړي دي الفت کلب په روانه سیالۍ کې، او اس آر ایل غواړي چې باید یو سرو 9 منډو دفاع وکړي. اس آر ایل نن ښه سیالي کړې، په توپ اچونه کې ځان ځلول غواړي. دا ځل نوین الحق توپ لیګ سر ته ولوبېده، پاین لیګ ته. ډګر ساتونکی زهر خان پښتین پر ځای ولاړ دی، یوازې دغه توپ باندې هېڅ منډه ورنه کړه. امان ربیکي بیرته ستن شو. نو لا هم ډېری نندارچیان پر دې تمه دي چې توپ به د دوی په طرف باندې ځي او د روشان سولر د جایزې مستحق به ګرځي، لکه څنګه چې زموږ سره یو نندارچي کیچ واغسته او جایزه یې هم واغستله په ټلویزیون باندې په ژوندۍ بڼه باندې تاسو ولیده. نو کولی شئ تاسو هم زرملوال کرکټ لوبغالي ته راشئ، کیچونه واخلئ او له ځان سره جایزه یوسئ، ډک لاس لاړ شئ. بیا هم نوین الحق چمتوالی ورته نیسي. امان ربیکي بال کټ کړ، ډیف تھرډ مین ته ورسېد. ښکاري چې یوازې اسانه سنګله ورکړي. اے آر جي ګروپ نه زیات منندوی و چې د دغه سیالیو ټول مالي ملاتړ یې په غاړه اخیستی. اے آر جي ګروپ عتیق الرحمان ګروپ آف کمپني، دوی دغه سیالیو ټولې مالي چارې سنبالوي. سره خوا کې روشان سولر، دوی دغه سیالیو ټولو ټیټل سپانسر دي. احمدزی صاحب له ټولو نه غرونه مننه چې هر چا په روان لیګ کې همکاري کړې ده. د افغانستان د کرکټ بورډ نه به هم ځانګړې مننه وکړو چې دوی هم له موږ سره په دغه لیګ کې پوره همکار دي، په تخنیکي برخه کې له موږ سره همکار دي، سکورینګ برخه ده، که هغه لوبڅارۍ برخه ده، نو موږ ترې ډېر مننه کوو. دغه لیګ د ټولو لیګ دی او زموږ په نورو تجارانو هم هیله او غوښتنه دا ده چې راشي لوبغاړي تشویق کړي. وروستی بال کوي عبدالله مزاري ته. مزاري یوازې بال لیټ کټ کړ، ډیف تھرډ مین ته ورسېد، یوازې اسانه سنګل جوړېږي. دې سره 11 اوره پای ته رسېږي. 3 اتیا منډې دي. له بلې خوا نه زیاتره سیالۍ هم د کرکټ بورډ د آفیشل نه، د ټولو مشرانو نه چې راځي، هغوی څاري، هغوی ګوري چې کوم لوبغاړي باید راوچت کړي، کوم لوبغاړي باید نظر لاندې وساتي، ځکه دا لوبغاړو ته دا تشویق ورکوي که څه هم د لوبغاړو دا مسلم حق دی، خو دوی په خپل وخت باندې چې دومره ناوخته کې راځي ورته لوبغاړي تشویقوي، داد ورته ورکوي. دا یو ځانګړی ځای دی. زه ترې خوښ یم دغه زیري نه چې لوبغاړو ته راځي، که هغه د کورنۍ کرکټ مسؤل حاجي احمدشاه سلیمان خیل دی، که نور مشران حاجي ولی امین، همدارنګه رئیس احمد زئی، دوی راځي غواړي چې دوی کې هغه نوي لوبغاړي چې نوي راټوکېدلي ګلان وي ځان ته رانږدې کړي، وخت ورکړي. بالکل نقطې ته دې اشاره وکړله احمدزی صاحب. همدغه آفیشل دي د افغانستان د کرکټ بورډ چې دوی دلته ناست وي، لوبغاړي طبعا په ذهن کې دا راولي چې دغه مشران موږ د نږدې نه ګورو، او انشاءالله زه مطمئنه یم چې دوی ته به ښه ستوري په لاس باندې ورشي، ښه استعدادونه به په لاس باندې ورشي، ځکه دا هم یو غټه موقع ده. که موږ وګورو په افغانستان کې اوس ډېر کم لیګونه داسې چې هغه لایو په ټي وي هم راځي، نو که یو پلیر ځان شو کوي، دوی به هم د هغې ملاتړی کوي او د کرکټ مینوال به هم د هغې دپاره هغه خپل غږ چوتوي تر څو هغه لوبغاړي ته وخت ورکړل شي او د افغانستان مختلفې لوبډلې لکه 19 کلنو ملي لوبډله، عالي ملي لوبډله او ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي. بیا هم دا ځل د 12 ور انتخاب کېږي. نو هر څوک چې په خپل مسؤلیت کې په سمه توګه اجرات کوي، که هغه کرکټ بورډ وي، که هغه دغه سیاسون تجاران وي، که مالي ملاتړ کوونکي وي، ټول باید ونازول شي. مزاري ډېر خطرناک دی، ځکه سټرایک هم ورسره دی او نن یې پیل په شپږیزو کړی. ویره شته، ویره شته، یو څه توپان، باران، همدارنګه بیل موسم جوړول غواړي. جالبه دا وه چې کله وشتنځای ته راغلی ما نو بیا په لوبغالي په ساوند کې غږ وکړه چې مزاري رالی او بیا نو بدرګۍ نو ډېره په زړه پورې وه. توپ اچونه کې هم تغیر راغی. د روډ اینډ نه توپ اچونکی ښکاري چې تیز توپ اچونکی راسي یمین احمدزی، چا چې په روانه سیالۍ کې بهترینه توپ اچونه کړې، ښه توپ اچونه یې کړې.
او غواړي به چې باید دوامداره ښه بالینګ ښه وساتي. په سټرایک عبدالله مزاري ولاړ دی. عبدالله لیفټ آرم توپ اچونکی دی. 3 منډې 11 اوره پای ته رسېدلي. یعنې 55 توپونه پاتې دي 54 توپونه او 56 منډې 56 منډې لا هم پاتې دي اولپت کرکټ کلب ته چې دغه سیالۍ وګټي. لومړنۍ سیالۍ د روان لیګ کې د دواړو لوبډلو هڅه به یې دا وي چې لومړنۍ سیالۍ وګټي او د چټکې منډې جوړولو هڅه. That is called a fantastic cricket. Good running between the wickets. زیات وخت غواړي چې باید امان ربیکي د سټرایک وسپاري او ځینې توپونه چې برابر وي د شاټ او د هیډ دپاره خپله عبدالله مزري ګزار ورته ورکړي او بالاخره بونډري لاسته راوړي. که څه هم دوی نارمل حالت کې چیرې وکټ د ربي دغه منډې پوره کولی شي ځکه چې په هر توپ باندې یوازې یو منډه پکار ده. هلته معلومیږي چې په 53 توپونو باندې یوازې 55 منډې پکار دي یعنې چې 2 منډې فاصله ډېره کمه فاصله ده په T20 فارمیټ کې. خو اما وکټ درونه مهمه ده. له بلې خوا نه دوی 4 لوبغاړي په واک کې لري. 6 لوبغاړي تاوان یې کړی. هغه هم هغه لوبغاړي ورته پاتې چې مطمئن توپ وهونکي نه دي. بیا هم یمین احمدزی چمتو دی چې د روډ اینډ څخه توپ اچونه ترسره کړي. امان رفیقي او ورسره دا ځل ښکلی بال ترسره کېږي بیټ کېږي. مخکې احمدزی صاحب موږ د ملګرو یادونه کوله د همکارانو نو په دې لړۍ کې عبدالقادر جیلاني صاحب ما مخکې په پریزنټیشن یا په ایکسټرا انینګز کې البته په ایکسټرا انینګز کې هغه له موږ سره و یعنې هغه څوک دی چې 15 کلنه مبارزه یې کړې ده تر څو دغسې کرکټ ته وده ورکړي خصوصي سکتور رامنځته کړي هغه تشویق کړي تجاران تشویق کړي چې په دغسې لیګونو کې برخه والي. د دې ترڅنګ هره شپه په ډېره مینه راځي زموږ سره دغه سیالیو کې همکار دی شاهد الکوزای صاحب د دې هم کور ودانې وي. بیا هم توپ اچونه کېږي د روانې سیالۍ 12 اوور. یمین احمدزی ګولډ کې بال پیچ کړ. اپیل وشو ستر اپیل او له دې سره آوټ یې ورته ورکړ رب نواز غزنوي او خوا کې محمد صابر آوټ ورکوي. امان ربیکي چې یو بهترینه وکټ وه یعنې تمې ورپورې غوټوي. یو کلیدي لوبغاړی و هم یې وکټ ته راویل شوه هم د لوبډلمشر په صفت باندې په لوبغالي کې میچ فینش کولی شو تر وروستیو پورې تر اینډ پورې تللی شو خو قسمت ورسره نه و همغه و چې دی بیرته ستن شو. وم لوبغاړی آوټ. ډېره اهمه ویکټ وه ځکه چې امان رفیقي ډېر مخکې راغلی و هغه وخت کې چې کله 4 ویکټې آوټ شولې دا راغلی او د خپل اینډ نه بلکل مضبوط ولاړو. نه غوښتل چې میسټیک وکړي تېروتنه وکړي غلطي وکړي او میچ یو ځل بیا سختو حالاتو ته بوځي. همغه و چې بهترینه لوبه نندارې ته وړاندې کړله خپله د لوبډلمشري هغه ذمهواري تر یو حده پورې ویوړله ولې بخت ورسره کار ونه کړ. بال کله چې په ګول لین باندې پیچ شو یو څه لیګ ته لاړه همغه و چې غوښتلې بال پلیک کې خو ولې دومره قوي پلیک نه و چې پلیسمنګ دومره ښه نه و چې بال په شارټ په پاین لیګ پوزیشن یا په شارټ بیکورډ سکویر لیګ پوزیشن باندې ووځي. همغه و چې بالکل کلوز راغلی د بیټ سره نږدې لاړه وکټ ساتونکي بهترین کیچ واخیسته او د امان رفیقي انینګز ته د پای ټکه کېښوسته. پر یونس احمدزي باندې پوره پوره اعتماد شوی نن سیالۍ کې د شبک الله شپک بشتونکي چې هغه په کور کې لوبېږي د وکټ ساتنه کوي. شبک الله شپک د افغانستان نوې لوبډلې سره کله چې شهزاد محمدي نشتن وي دی وکټ ساتنه کوي. بیا یمین احمدزی بال کور ډرایو شو ښه انداز سره د نوي توپوهونکي له خوا نه بالنګ ته ځیر شي. نن د یمین احمدزي ورځ ده ځکه تر اوسه پورې دومره بهترین بالنګ کړی دی چې پرله پسې کوم ورته انتخاب شوی دی د لوبډلمشر نورالحق ملکزي له خوا دنو ورته ریسپانس ډېر ښه ورکړی دی جواب یې مثبت دی او یو وکټ یې ورته په هر اوور کې اخیستې ده. اوس په سیالۍ کې نوی توپوهونکی خیر الله عابد کارګي لوبڅار د وایډ اشاره کوي. یو بله زیاته منډه لاسته راځي د اولپت کلب لپاره. SRL په روانه سیالۍ کې 139 منډې هدف ورته مخې ته ایښی تر څو پورې د اولپت کلب یې چیزینګ وکړي د هدف تعقیب ترسره کړي. 4 نه وروسته منډې 15 شوې دوه لوبغاړي له لاسه ورکړي دي. نن سیاله یو څه تخنیکي ستونزه رامنځته شوې وه او نه علت یې هم دا دی چې ډېره وغځېدله او لا هم روانه ده. موږ نشو ویلی چې ځکه لا هم 18 2 بجې دي نو لوبڅاران به هم هڅه کوي چې دغه سیالۍ تر پاو باندې یا شل باندې 2 پورې فینش کړي ځکه پښمنۍ هم را روان دی ملګري به کورونو ته ځي نو ستونزې ډېرې وه. سبانۍ مزداره سیالي ده. ډېره صفحې صاحب د زرملوال سیسي
او د ختیځ کرکټ اکاډمي لخوا نه دوی به سبا د یو بل پر وړاندې بخت ازمایي دواړو کې ښه لوبغاړي شته. په تېره سیالۍ کې بیا زنانوال لوبډلې سیالي وبایلله په یو منډه باندې. دا ځل بیک پټ شو، سلو بال و، چینج اپیس و. خیرالله عبید بال یوازې دفاعي انداز سره واخیست تر څو پورې سټرایک مزاري ته ورکړي، خو کامیاب رانغی او بالاخره د اوور اختتام سره سټرایک مزاري ته بیا هم وخت ورغی. د سره نو په مجموع کې 12 اورونو لوبه پای ته ورسېد. 48 بالان دلته لیکل شوي دي، وایي اولپات کلب RCL required 54 runs and 48 balls. وایي د رمضان یا روژې لیګ په جریان کې په کار ده چې دوی اوس څلورمه سیالۍ کې بریا خپله کړي. 48 توپونه ورسره دي، 54 منډې دي، لا هم یوازې 6 منډې فاصله ده، خو توپ اچوونکي ډېر زیات مضبوط دي. هغه څوک دی چې ډېر ستر نومونه کېدلی شي د افغانستان په کرکټ کې. یمین احمدزی، نوین الحق، ظاهر خان پښتین او قیس احمد کموال د هغه لوبغاړي دي چې هره شیبه سیالۍ ته بدلون ورکولی شي. یعنې دوی سره هغه 15 مین بالران دي چې ټول افغانان ورسره بلد دي، د کرکټ مینهوال یې پیژني. نو خامخا د دوی هغه بیټینګ او بالینګ بوت سایډ چې دی هغې ډېر مضبوط کړی دی. که په بیټینګ لاین کې موږ وګورو عثمان غني دی، شفیق الله شفق دی، په خپله لوبډل مشر دی نور دی. نو معنا دا چې دوی په دواړو فارمیټونو کې ډېره یوه قوي لوبډله انتخاب کړې ده او د نندارچیانو او لیدونکو لپاره به هم ډېر ښه دغه ټیم ارزوي، ځکه چې دوی ته به تمه وي چې دوی به نن څنګه پرفارمنس کوي. په توپ اچونه کې نوین الحق راغی، دی 14 ورکوي، شارټ پیچ توپ یې وکړ. عبدالله مزاري ورته بیک پوټ شو، د بال د کټ کولو هڅه یې وکړه چې باید بیک پوټ سکویر کټ ووهي او ډیپ پوینټ ته توپ تاو کړي، خو کامیاب رانغی ځکه توپ مس شو. په کټ کولو باندې برلاسی نه و، نوین برلاسی شو په توپ مس کولو سره. اوس یوه نقطه چې هغه په الفت کلب کې دغه دا ده، که دوی هټ ته ځي نو دوی سره نورې ویکټې پاتې دي، ځکه دوی تر اوسه پورې 7 ویکټې د لاسه ورکړي. او که چېرته سټی کوي په دفاع لوبه کوي نو ریکوایرډ رن ریټ چې کوم دی هغه نو بیا یو څه لوړیږي. دوه اړخیزه سیالي ده، وان سایډ به نه وي، دواړو لپاره به سخته وي. هر څوک چې غلطي کوي نو روانه سیالۍ کې دوی به د بایللو څکه وکړي، او څوک چې تېروتنه نه کوي نو هغه به د ګټې خوند وڅکي. او خامخا احمدزی صاحب ما مخکې یو ټکي ته اشاره وکړله چې هغه دا ده چې دواړه لوبډلو ته ډېره اهمه سیالۍ په دې ده ځکه د لیګ پیل سیالۍ ده، د دواړو لوبډلو لپاره اوپن میچ دی، سټارټ میچ دی. هره لوبډله به هڅه کوي چې میچ وګټي تر څو راتلونکي سیالۍ لپاره په دوی باندې فشار نه وي. عبدالله مزاري بیټ شو، د چینج اپیس په صورت کې لوبڅار نو بال ورکړ ځکه نوین الحق د ټاکلې کرښې نه او لاین نه پښه واړوله. البته فرنټ لاین یې کراس کړ، هماغه و چې لوبڅار پري هیټ، او دا نو بیا په کرکټ کې یو خوندور بال وي ځکه په ده باندې بیا بدون د رن اوټ نه پاپینګ کریس فرنټ لاین دغه درې کرښې دي چې نږدې وي سره. ګورو به چې آیا ځان ژغوري او که نه، او مزاري د پري هیډ نه څنګه استفاده کوي. یو لوی چانس دی، مزاري ناکامه شو ځکه دې توپ کې کمال موجود و. صاحب صاحب بالکل، ځکه چې د پری هټ نه ځان ویستنه آسان نه وي، او دا ځل نو چینج اپیس ترسره کړه او ډېر په زړه پورې بالو. یو ځل بیا یادونه وکړو چې د روانې سیالۍ مالي ملاتړ کوونکي دي ARG عتیق الرحمن ګروپ اف کمپني او ترڅنګ روشان سولر شرکت. د دواړو زیات منندوی دغه سیالۍ په خپله غاړه واخیستې تر څو پورې مالي چارې سنبال کړي. څوک چې دغو سیالیو کې منډې تړې وهي، که هر څوک اوسېږي خیر دې وسي، باید ونه زور شي. دا ځل قدمونو استعمال کوي او یو شانداره شاټ کوي د 4 منډو لپاره. عبدالله مزاري نو له ځیرکتیا نه کار اخلي، غواړي چې باید په یو اوور کې حتمن بونډري خپل بیټ راولي. پلیسمنګ یې نو ډېر خوندور و، ولې شارټ سلیکشن یې نو هم د داد او ستایلو وړو، ځکه په منټلي کرکټ موږ ویلی شو وی کتل چې په آن سایډ کې ما ته خالیګاه موجوده ده، باید د ده نه زه اعظمي استفاده وکړم، همغه و چې بال یې آن سایډ ته ولوبو او 4 منډې. مزاري غواړي چې باید توپوهنه کې مسؤلیت ادا کړي. نوین یو ځل بیا توپ اچونه کوي، چینج اپیس سلو، چینج اپیس کامیاب، ښه راتګ، زبردسته کمبیک ورته ویلی شو ځکه په تېر توپ باندې 4 منډې ورکړې وې، خو دا ځل یې توپ بچ کړ. په شلوریزو لوبو کې او داسې حالاتو کې توپ مس کول حتمن بریا ته یو قدم مخکې ورتلل دي.
په میچ کې زه ویلی شم په ډاډ سره چې دلته نو د مزاري وکټ ډېره زیاته مهمه ده د اس آر ال لوبډلې لپاره، ځکه کوم مزاري آوټ کېږي نو میچ به ټرنینګ پوینټ وکټ وي، ځکه بیا وروستني دوه لوبغاړي چې راځي دومره اعتماد پرې نشي کېدلی په بیټینګ کې لکه څنګه چې مزاري نه یو څه تمه کېدلی شي. وروستی بال کوي یارکر لینت یوازې دفاعي انداز سره کراره ولوبېده د پشت کولو په صورت کې. شارټ میډ ویکټ ته یوازې د اسانه منډې اراده وه چې باید منډه وکړي. سنګل باندې مزاري برلاسه شو. 14 اوره پای ته رسېږي. یو نوي ته منډې پورته شوې. نوین په روانه سیالۍ کې 18 توپونو باندې 19 منډې ورکړي. جیمین احمدزي بیا 4 اوره کړي چې 40 توپونو سره 23 منډې ورکړي. 3 وکټ یې واخیستې. اوس یوازې 42 توپونو باندې 48 منډې پکار دي چې باید دوی بریا ته ورسېږي. یوازې هماغه شپږ منډې فاصله ښکارېږي. نورالحق ملکزی جدي ښکاري تر څه پورې یو ښه ډګر ساتنه برابره کړي. او لا هم اړتیا ده چې باید عبدالله مزاري او خیرالله عبید یوه کوچنۍ او لنډه ملګرتیا وغځوي. ورپسې بل لوبغاړی هم مسؤلیت ادا کړي. دغه منډې چې پوره کېږي د ملګرتیا سره پوره کېږي، ځکه توپونه ډېر زیات توپونه ورسره په واک کې شته او کوچنۍ غلطي دوی ناکامۍ سره مخ کوي. نو بیا هم ور پای ته رسېدلی دی د ای آر جي ګروپ استازی چې دغه سیالۍ د نږدې نه ګوري او زیاتې تشویق کوي، سپورټ کوي. په تیر لیگ کې هم همکاري کړې وه. ولی خان هډایوال دی چې هر ورځ راځي او د نږدې نه دغه سیالۍ ننداره کوي، خوند ترې اخلي او دا د مارکیټینګ یو ښه مثال دی. دا ځل بهترین شاټ بالکل بلې بلې شپږیزه لوبڅار محمد صابر خپل لاسونه آسمان طرف ته جګوي. د ده سیګنل معنا دا ده چې دیټ از ا فینټاسټک 6 یا شپږیزه. مزاري څه کول غواړي؟ مزاري په لوبغالي کې یو ځانګړي انداز نه کار اخلي او ځانګړی سټایل ورپسې کوي، ځکه مزاري یو توپ اچونکی دی خو توپوهنه ډېره خوندوره ده. د هر چا لپاره به ډېره زیاته عجیبه وي. ما مخکې یادونه کړې ده که چېرته په وشتن ځای باندې ودرېږي نو چینج د میپ اف د گیم، بالکل نقشه به بدلوي. کایس چمتوالی نیسي، کم بیک به کوي، دفاع به کوي. مزاري په سټرایک دی. لو بول ټاس بال واډش لانګ اف ته ولوبېد. ډګر ساتونکی پر ځای ولاړ، یوازې اسانه سنګل ورکوي. مزاري له دغه هیټ او شاټ نه ناراضه ښکاري. مجموع کې منډې دوی څه ناڅه لوړې کړي دي او 99 نه وروسته منډې 98 ته لوړې شوې. مزاري خپلې منډې نه 22 ته رسولي. سټرایک ریټ یې ډېر زبردسته دی، په زړه پورې دی. 157. اوسه پورې قیس احمد 2 توپونه کړي، 19 منډې ورکړي دي. یو لوبغاړی د اولپت کلب وسوځاوه. بیا هم چمتوالی ورته نیسي. اس آر ال د اولپت پر وړاندې اوس د 139 منډو دفاع کوي. په اس آر ال کې ډېر زیات مضبوط لوبغاړي دي او ښه لوبډله ده. قیس دریم توپ کوي د سټرایکر خیرالله عابد پر وړاندې. بال بیک پورټ سره ولوبېده، تر څو پورې ډي پوینټ ته ورسېږي. کټ یې کړ، کامیاب شو چې باید یوه اسانه سنګل واخلي. مزاري ته سټرایک وسپاري، ځکه مزاري هرکلی ته روان ور په شپږیزه سره ویلی غواړي به چې بیا هم دی کومه خوندوره مزیداره شانداره بونډري لاسته راوړي. نو بیا هم مزاري به د پېشمني لپاره چې کوم هغه اواز یا توله وال کېږي هغه بیا اورېدلی وي او غواړي به چې میچ زر فینش کړي. لا هم په سټرایک دی او کلین بورډ عبدالله مزاري چې خپله وکټې کایس یو ځانګړی سټایل کوي. کایس هم نو عجیبه ورته ښکاري چې مزاري شپږیزه پرې وهلې ده، نه باید دی وسوځېږي. خو مزاري څوک چې هیټینګ کوي حتمن به سوځېږي، ځکه دغه څه وکړه چې نن په سیالۍ کې ورته پکارو. یو سیمواري یې واخیسته خو سوټولې زیان دی. زموږ کمرمینان هغه دروازه راوالي، مین ګیټ راوالي د زرملوال کرکټ لوبغالي. ډېری نندارچیان د خپل کورونو په طرف باندې روان شو، معنا دا چې دوی انتظار کوي، دوی چې ناست وو لذت یې اخیسته د مزاري د بیټینګ نه، دغه د کرکټ هغه سټایلونو نه چې مینهوالو ته یې وړاندې کوي، هغه یې نو بیا ډېر لایک کوي، خوښوي یې. وګوره په لسګونو نندارچیان د ګیټ په طرف باندې روان دي، د خپلو کورونو په طرف باندې لوبه یې ننداره یې پرېښوسته. مزاري په روانه سیالۍ کې 22 منډې کړې وې، 14 توپونه یې ولوبول، یوه څلوریزه 2 شپږیزې پاڼه کې شاملې وې. په ټوله کې د اولپت کلب 9 نوي منډې لري. و لوبغاړي له لاسه ورکړي وو، اوس یې اتم لوبغاړی هم بېرته ستن شو چې عبدالله مزاري و.
پوره 40 منډې پاتې شوې خو سبانۍ سیالۍ به ډېره خوندوره وي. نو ختیځ مینوال به هم ډېر زیات وي. نو طبعا د ننګرهار، لغمان، کونړ، نورستان مینوال به هم سبا راځي ځکه د ختیځ اکاډمۍ سیالۍ ده. او ترڅنګ بیا زرملوال داسې یوه لوبډله انتخاب شوې ده چې په هغه کې هم د کونړ لوبغاړي دي. موږ په مثال کې ویلی شو لکه په تېره سیاله کې حنیف کونړی و چې بهترین انینځ یې کړی و 40 روخان زرملوال چې 50 منډې کړې وي. دواړه سایډونه ډېر قوي سایډونه دي. یوه زبردسته سیالۍ به ترسره شي سبا. نوی توپوهونکی راغلی چې باید ملګرتیا وغځوي د خیرالله عابد سره. لومړی توپ یې وجود سره ولګېد او لیګ بای منډې اشاره کوي محمد صابر. اوس نو سلیزه پوره شوله د الفت کرکټ کلب او 8 ویکټو پر سوځېدو باندې. لوبه لا هم نشو ویلی چې د چا په طرف کې ده، ولې د مزاري اوټ کېدو نه وروسته سیالۍ تر ډېره حده یو ځل بیا د SRL لوبډلې طرف ته راله. نوی توپوهونکی عبدالله تڼیوال راغلی چې باید دی په دغه سیالۍ کې توپوهنه ترسره کړي. نن سټریک ته ولاړه او چپ لاس یې توپ اچوونکی هم دی. نن ډېر ښه ثابت شو. عبید دغه توپ د بی انداز سره ولوبوه. قیس احمد کامیاب او ښه راتګ ورته ویلی چې لومړي توپ باندې شپږیزه ورکړه، له هغه وروسته هم ویکټه واخیسته، هم یوازې سنګلې ورکړې. معلومه شوه چې قیس له یو سترو وړتیاو برخمن دی او ځان یې پوره ثابت کړ. 100 منډې 8 ویکټې 14 اوره کمپلیټ دي. احمدزی صاحب 14 توپونه په لاس کې لري الفت کلب او د دوی سره 19 توپونه دي او 19 منډې البته 19 منډې په ډېر بخښنې او 14 توپونه دي. ریکوایرډ رن ریټ چې کوم دی هغه نو 6.50 یعنې په هر اوور کې 6.5 منډې پکار دي. نو اوس عابد دی چې په 15 توپونو 1 منډه لري او لا هم بل بیټسمین اوس عبدالله تڼیوال دی. په توپ اچونه کې تغییر راځي. داسې ښکاري چې ظاهر خان پښتین یا چاینامین راسي، دی به توپ اچونه کوي. چاینامین دی په ګس لاس توپ اچونه کوي. ډېر ښه توپ اچونه، ښه پیل، ښه راغلاست په ویکټ باندې. عبدالله تڼیوال یې بېرته واستوه. اوس به یوازې وروستی ویکټ بي په لوبغالي کې تر څو د الفت کلب لپاره څو منډې وکړي. نو لا هم بلاشه منډې پاتې دي. 9 منډې پاتې دي او یوه ویکټ. نو احمدزی صاحب زه به داسې وکړم چې وخت هم ډېر کم شارټ کټ دی. زه به د سرمنۍ دپاره پروګرام ونیسم، د مین اف د میچ پروګرام دپاره، او ته به د لیدونکو سره تبصره جاري وساتي. صحیح. ډېره زیاته مننه له ګوهر صاحب نه چې د روانې سیالۍ په لړ کې را سره د لوبې تبصره او کمنټري کوله. وروستی لوبغاړی به را سره وي. په لوبغالي کې دی به نو د لوبې نتیجه راښکاره کوي. مګر ظاهر خان پښتین په روانه سیالۍ کې ډېره ښه توپ اچونه وکړه. وروستی ویکټ به وګورو چې آیا د ظاهر خان په اوور کې ځي او که نه. له دې وروسته به ځي عثمان غني زازی راغلی چې باید توپوهنه وکړي. څوک چې په دغه سیالۍ کې ښه توپ اچوونکی و، تیز توپ اچونه یې کوله او دا توپ په طبیعي انداز سره ولوبېده، کراره ولوبېده. نتیجه همدغه وه چې باید سنګله واخلي. مجموع منډې 101 وړې شوې. د روانې سیالۍ د 15 اوور 2 توپونه شوي دي. لومړي توپ سره یوه ستره ویکټ ورته واخیستله، ولې چې د هر لوبغاړي درېدل په دغه وخت کې حتمن ستونزې را جوړولی سي. د روانې سیالۍ په لړ کې د SRL لپاره چمتووالی ورته نیسي. یو ځل بیا قیس احمد چې تېر اوور کې دفاع وکړه ځکه چې هغه نو بهترینه بالینګ ترسره کړ. مزاري وسوځوه. مزاري په شتون کې د لوبې ګټل ډېر زیات اسانه ښکارېدل ځکه په هر اوور کې حتمن یوه یا 2 بونډې لاسته راوړلی شوې. یو باوري توپوهونکی ځان ثابت کړی و نن سیالۍ کې. دا ځل ښي لاسي لپاره توپ اچونه کوي د لبسار له ښي اړخه. اوس چپ اړخ ته راغی. دی نو اوور ته ویکټ راځي او باید چې همدغسې ښه ثابت څنګه چې اوسه پورې ظاهر خان توپ اچونه کړې ځکه ظاهر خان د افغانستان د ملي لوبډلې یو بهترین لوبغاړی دی. دغه سیالۍ د ARG عتیق الرحمن ګروپ او کمپنۍ له خوا نه ټولې مالي ملاتړ کوونکي دي او روشان سولر هم د دغه سیالیو مالي چارې سمبالوي. اوس یوازې وروستی ویکټ ښکاري چې په لوبغالي کې وي. بال هوا ته پورته لوړ معلومیږي. ښکاري چې ډګر ساتونکي غلطي وکړي. 1 باونس د باونډري. توپ د یوې ټپکې سره د څلوریزې بدرګه ډګر ساتونکي
ناکامه فیلډینګ وکړ. نورالحق ملکزي د بال مخه نیوله خو بل لاسی نه شو. اے آر جي څلوریزه مجموع کې منډې په دغه سیالۍ کې 105 ته لوړېږي. 105 منډې کړي دي د اے آر جي آر سی ایل. څلورمه سیالي ده چې روشان سولر هم مالي چارې سنبالوي او اے آر جي ګروپ او کمپني هم سنبالوي. دا ځل یو ځل بیا بال بیک پټ سره کړ شو ډیپ ایکسټرا کور ته. د ډیپ پوینټ او ډیپ ایکسټرا کور ترمنځ ډګر ساتونکی موجود دی او بالاخره بال په واک کې راوستې یوازې اسانه سنګل لازي. 106 منډې 15 اوره پای ته رسېږي. لا هم په روانه سیالۍ کې دوی 30 ټپونه په واک کې لري تر څو پورې وکولی شي 33 منډې جوړې کړي. خو هیر دې نه وي چې وروسته وکټ ده لاست مین دی. هغه څوک چې مسؤلیت اخیستل به ورته اسانه کار نه وي. څرګنده به شي چې د اے آر جي آر سی ایل د سیالیو څلورمه سیالي څوک خپله بریا پای ته رسولی سي. قیس احمد راغلی دی نو لک بریکر توپ اچوونکی دی. په ښي لاس توپ اچونه کوي. سی پی ایل بی پی ایل او همدارنګه په سترو لیګونو کې دی لوبېدلی. نن د آر سی ایل په لړ کې لوبېږي اے آر جي آر سی ایل چې د افغانستان په سطح باندې ستر لیګ دی. لاست مین آوټ از ګون. دی بیرته ستنېږي. څومره ښه هرکلی څومره زبردسته ښه راغلاست په ویکټ سره وشو د اے آر جي آر سی ایل سیالیو چې عاتق الرحمن ګروپ اف کمپني او روشان سولرې مالي چارې سنبالوي. څلورمه سیالي د اس آر ایل په بریا پای ته ورسېده. الفت کلب په روانه سیالۍ کې ماتې وخوړه. ویې نشو کولی چې د 139 منډو تارګیټ یا هدف چیس کړي. دفاع کې کامیاب راغله اس آر ایل لوبډله په دغه سیالۍ کې برلاسې شوله چې د مضبوط سایډ د قوي لوبغاړو په شتون کې بریا خپله کړي او بالاخره په دغه سیالیو کې دغه یوه خوندوره سیالي په خپله ګټه تمامه کړي. څو شیبو کې به ګوهر صافی هم چمتوالی نیسي چې د لوبې وروستي هغه مراسم چې مین اف د میچ څرګند کړي او همدارنګه د اے آر جي ګروپ او کمپنۍ لخوا چې کومې جایزې نظر کې دي هغه لوبغاړو ته وسپاري. مجموع کې دوی اوس روانه سیالۍ کې وکولی شول چې نن په 32 منډو باندې الفت کلب ته ماتې ورکړي. اس آر ایل ټیم ون بای 32 رنز دوی په 32 منډو سره سیالي وګټله. څو شیبو کې څو چې مراسم شروع کېږي. سبانۍ سیالي خوندوره سیالي ده، مزیداره سیالي ده. زرمروال کرکټ کلب او همدارنګه ختیځ کرکټ اکیډمي دوی سبا سیالي کوي. که چیرې موسم برابر و همداسې حالاتو ډېره مزیداره سیالي به هم وي. که چیرې نږدې یاستئ لوبغاړې ته راشئ د اے آر جي د سیالۍ لړۍ 5مه سیالي را سره وګورئ.